الدوحا اسلامک ساؤنڈ سسٹم، ہر قسم کی اسلامی محافل، مجالس، جلسوں اور کانفرنس کے لیے اعلیٰ ساؤنڈ سسٹم فراہم کرنے کا معیاری سینٹر، جدید ڈی ایس ایل آر اور ڈرون کیمرہ سے ویڈیو ریکارڈنگ کی سہولت موجود ہے۔ الدوحا اسلامک ساؤنڈ سسٹم، رابطہ نمبر 03005949296۔ من زیر باس مسئلہ زمان اغا مسئلہ دا تقلید دا چونکہ مسئلہ دیر اوگ دا دا امان با انشاءاللہ لازی اختصار نکار اخلو چی دا غی ضروری ضروری مباحث ہو گئی۔ مسئلہ دا تقلید دا زو جہتین دا پر انمان دا مدعی تعریفات ویلیو المدعی من ازا ترکا تورکا دلتی کتا سو گو رئی منگ دا تقلید دا وجوب دعوی کو کہ منگ دا وجوب والا دعوی پریگ دو جگڑ نہ ختمی گی پاغی سر الطر او تاغوی ہوئی تقلید شرک تے ابل حکم رواندی منی دغ سکھاغوئی دا شرک والا دعوی پریگ دین واغ جگڑ نہ ختمی گی بلکہ منگ رواندی ابل حکم منو چاغ وجوب دے ادی وجن ادین معلومی گی چ مسئلہ زو جی حتین دا ہر پریق مدعیم دے او مدعیم دے۔ باب د وجوب کی اہل سنت والجماعت مدعی، باب د شرک یا کفر یا حرام کی دو کی غیر مقلد مدعی۔ دویم تعریف ہم تاسویل ہو المدعی من نصب نفسه لاثبات الحکم بالدلیل او التنبیہ۔ او دیو شرعی حکم چاہ وجوب دے منگم داولرو، یو شرعی حکم چاہ شرک دے یا کفر دے یا حرام دے اغی او یم داولری، نو ہر فریق مدعی ہم دے او مدعا لیہی ہم دے۔ درم نمبر المدعی میں یثبت امر زائد، امر زائد چ وجوب دے منگ ہم ثابت ہو، شرک یا کفر یا حرام چ امر زائد دے غیم ثابت ہے۔ سلورم نمبر المدعی میں یخالف الظاہر، خلاف الاصل دا غیر مقلد لری دغه تعریف مطابق اغوی مدعیان دی۔ برحال رازو مسئلہ تقلید دیکھ مناسب یو دعوی دا اور دویم پکی وضاحت دے۔ دعوی مونږ ویلو چې خپل مسلې تعبیر کول په آسان مختصر جامع او معنی الفاظو کې مال حکم عملا سب دلتی نوٹ سر ٹھول سر رشتہ دے ہاں رشتہ دے یو خدا نے پاک وقتی عمرہ وڑی بے کنش پہ نہ روڑی ہاں دزر ضرور کو شابالا یو دعوی دا یو وضاحت دا دعوی دے دعوی کتاو سرنیوی لکلے شوی اغولی کئی دعوی دا دا من اہل سنت والجماعت پا مسائل اجتہادیو کی دا غیر مجتہد دا پارا دا مجتہد تقلید واجب گنو دا دعوی شولا من اہل سنت والجماعت پا مسائل اجتہادیو کی دا غیر مجتہد دا پارا دا مجتہد تقلید واجب گنو وشو دادا وشو علم مناسب دیکھ حکم را گئے دا وجوب والا او دعوام پا کرالا منگویلو دعوی اغدا الدعوی ما یشتملو علی الحکم المقصودی اثباتو حبیل تلیل اوز گورو پا دیکھ حکم مقصودی را گئے۔ دوی موزاحت دا داویر توستلی کلشن ما تو گوری مناسب منگ احر سنت الجماعت پا مسائل اجتحادیو کی مجتہد باندھی اجتہاد اور بغیر مجتہد باندھی غیر داسی مجتہد تقلید واجب گنو چنگ مجتہد کے دل پر دلیل شرعی یعنی اجماع سر ثابت ہوئی اور دغ مذہب مکمل متون او متواتر ہوئی۔ ٹھیک شو دا وضاحت شو زکوم وضاحت مناسب اور تاسو اولی خبر تراشی لاندی لکھے لی دعوت حلسن دا دعوان دے وضاحت دا داوی دے خان دعوت اوستما اول کی ویلا منگالو سنت الجماعت مسائل اجتہادی کی مجتہد بان اجتہاد مجتہد بان سگا وہ ایسے شے خبر ہم ذہن کے راغ لکھا دا خبر خکل کے یاد ہے کئی یا بتا سنا خلق تبوس کئی وہ یہ امام ہونے پر چاہ تقلید کو نوت خپل مجتہد ہو کرو مجتہد بان تقلید نشتر اجتہاد تے والبتہ البتہ دائی وجودہ مسئلہ دا کہ مجتہد دزان دبل غٹ مجتہد تقلید کئی کہ وہ لیشی جائز دی اور تو واجب پہنے دی
وہ عیسیٰ علیہ السلام چرا چبر چا تقلید کئی اور تو مجتہد نہ مانی ہر مادرزار غیر مقلد سے مجتہد گنے بے وقوف ہو عیسیٰ علیہ السلام مجتہد نہ گنے امام مادی سب چرا چا تقلید ہو امام دور سر والے کو خپل مجتہد بھی کہنا چکھبل مجتہد بھی ربل چار تقلید اور ضرورت نشتر خبر پوش ہوئی اور دا سوالات دکھ پلا ختمی کی کچھ خبر ادھر تیز دے اور یہ رستہ سب پکے لکھے لی تھی چھ عیسیٰ علیہ السلام تو سلام راشے بر امام منیف رحم اللہ تقلید کر اور خبر غلط رہے مناسب ہم پکے کی دانش کرے علامہ شامی رحم اللہ لکھے لی دلتے ماں شامی کی موقع نہ خم لگے والی دا اور بازی خلق دس خبر ہی کہی چاپا خلا باندھی درا وسطوں قابل ہم نے دی چو عیسیٰ علیہ السلام و سلام راشے بر امام منیف تقلید کی درد دا پارے نقل کری البتہ امام شارانی رحم اللہ خپل کشفی خبری چکم ذکر کری دیکھی او دا ذکر کر لچ امام چھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام راشے بر امام منیف رحم اللہ مذہب بھی خدا کی دا مطلب نہ چر امام منیف مذہب بھائی داغی مطلب دار ہے چراغ اجتہاد بر امام منیف رحم اللہ اجتہاد تا نزدی نزدی وے دوڑ کی وہ پرخ نوی انگیوزی تلاڑو مناظرے تھے عالم دے مشر پڑھا رہے دیوبند فاضل ہوتی سی وہ جزیرہ ان تک اسی کی دور حدیث ہم پڑھا ہوئی تفسیر ہم پڑھا ہوئی قابل عالم دے منگ مناظری تو سو کال مخ کے وقت الت مشہور دار ہے جدھر سر جنات صاحب کرام ہم دلتا ور سر دی تابعین ور سر دی نو اگر چاہ تو وہی نہ مناسب دیر پار بس ڈر لو لی علماء راغ لالا دو دو درے تھے میش تھی اور سر تیک لو چاہتا نہ دا حل وہی نہ دا تفصیلات چاہ تو بیان ہے کتابوں نے ہم لکھ لی قابل سلے دے امنگ مناظری تو وقت اور سمنگ شپو نہ بے منگ نہ مجبور ہوں نے نشو پٹو والے امنگ تبھی پورے تفصیلات بیان کھڑی ہو دا طیب الرحمان مولوی صاحب مفتی طیب الرحمان سے اقبال علی مولوی صاحب دا ٹول ہو فیض الحسین مولوی صاحب نہ اگر بیا ویل چی وہ صحابی وہ دلتے ہوئے بس اگر شہید شوے دے پے ادا کی سے سمندری حادثے یاد ول چی شہید شوے دے ولوس دے امام منیف رحم اللہ شاگردان شتر جناتو کی دلتے نو بیا اگر دغه صحابی حالات بیان ول چې لغه به مونږ کوو د مونږ څنګه حناب مونږ کوو دغه سی مونږ به کوو نو دغه دا مطلب نو چې امام منیف رحم الله په مذهب باندې دغه مطلب دا چې امام منیف رحم الله مذهب دومره قوي دی مضبوط دی چې دا صحابه کرامو نه غستره شوی صحابه کرامو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه غستره زمونږ د امام منیف رحم الله اجتهاد سل په سل باندې صحیح دی الحمدلله دغه مطلب دا دی نو بہرحال مطلب میں داؤ چی صلی اللہ علیہ وسلم اجتہاد بر امام منیف رحم الله اجتہاد سر برابر برابر ہوئی ذکر امام منیف رحم الله پکا چی دا مناسب دا شورائی پکا دا دا شخصی نہ دا تاسو ویلی کنے سلوی مجتہدین و بینج ناسو دا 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 شورائی پکا دا مناسب بہرحال یو خبر دا شو او پا غیر مجتہد باندی دا داس مجتہد تقلید واجب گنو چراغ مجتہد کے دل پا دلیل شرعی یعنی اجماع سرا ثابت ہو رہی امام منیف رحم الله مجتہد ہو امام شافعی امنی مالک امنی احمد امنی رحم الله ټول مجتہدین امنی مجتہد هغه دی چې نور مجتہدین مجتہد وبني ډاکټر هغه دی چې ډاکټران یې ډاکټر وبني مولا صاحب او زه د نن سبا غیر مقلد مولیان دا خو خپله یو بل مجتہد ته مني ورته کوم مجتہد دی مجتہد منلی دی بسم الله وکړه وخیر امام شافعی مجتہد مجتہدین امنی اور امام منیف رحم الله په مجتہد کې دوی یاره څلور امامانو په اجماع ده او دغه مذهب مکمل وی مکمل وی په اعتبار د اصول سره په اعتبار د څه سره دلته زموږ بعضی ملګری خطا کیږي مناسب ور دغه مذهب بی مکمل وی په اعتبار د څه سره وایي په اعتبار د څه سره ور امام صاحب رحم الله د څلویښت مجتهدینو بینچ تیار کړی دې کې د لغت امامانو دې کې محدثینو په دې کې فقه هر فن والا ماہرین پکی ہو دیو با بحث کا ہو پکم سیز باندھے بے اتفاق رہا غبے ولی کر مناسب دی کی تدوین دا اصول شو ہو دا چالیس مجتہدین و کمیٹی سے ناست ہو دی کی تدوین دس شو ہو اصول شو ہو مناسب جزیات نو شو ہے مولا علی قری رحم اللہ علی کے لیے دی 73,000 قوانین او اصول دیو مستمد کڑی دا قرآن سنت نہ غیلی کے لیے 73,000 زمونگ بازی ملگری خطاش اگو یرا وی دغا کمیٹری 12,70,000 یا 90,000 مسائل لکھے لیو نا مناسب دیو 73,000 دفعات او قوانین او اصول دا قرآن سنت نرویستیو بے رست دا امام منیف رحم الله شاگردانو دا غب اصولو 12,70,000 یا 90,000 جزیات اگر دا اصولو نرویستی دی
کنا پیگی خبر زمون واجب وای و یا تا کمیټی چې یو کمیټی چې وا واجب کتابونه لیکلې خطا شوی دی ولا سه وای 12,70,000 یا 90,000 مسائل او دا لیک چهرا وړه ماته وای دای دا نو په دې دوه قسم اعتراضات راشي و یا یو خود عمر عمر نو دا 12,70,000 کله کله په یو مسله باندې دوه درې ورځې بحث وچلی دا 12,70,000 ته بیسم ورځې نو دی وای دا خو کرامت هم دسې نرسیس ته هم کرامت مره والله کنه اوس گزاره کوه لګې دومره دویم دیو ته بیا ووایي ښه چې تاسو وایي چې په دغه کمیټۍ کې به کله اتفاق راغی بیا به دی ولیکله نو موږ چې رفیقي کم باب کله وو هغه کې اکثر بعضې مسایلو په اکثرو کې خو نو په بعضې مسایلو کې د صاحبانو یار امام صاحب نور شاګردانو د امام صاحب سره اختلاف کړی دی نو تاسو څنګه وایي چلته به اتفاق راغی بیا به ولیکل نو بیا دیو خاموش شو ته نو بس دلته بیا کرامت هم نه پټ کیږي نو موږ ورته وایي اصل کې خبره دا ده چې تا بنیاد خطای ښه دی اصل کې خبره صحیح وګوره بیا به نه خطا کیږي اعتراضات به هلته تریت مولا علی قاری رحمه الله زموږ نورو فقهاء احنافو لیکلي دي دې کمیټۍ کوم اصول چې مستنبط کړي وو لیکلي وو هغه 73,000 اصول او په اصولو کې د امام صاحب شاګردانو د امام صاحب سره اختلاف نشته دی اصولو کې اختلاف اب اخبل د امام صاحب رحمه الله شاګرد او مقلدین دی کې البته جزئیات او فروع کې اختلاف شته دی او غزان مستیدین او حق دی کولې شي دی په یوه کې بنا صاحب نو چې اصول په لحاظ سره مکمل وي جزئیات خو نور دنیا په خیده شي خو نشي مکمل مدون وي یعنی تدوین شوی څه شوی وای مناسب څه شوی تدوین سمانه لیکل شوی مناسب تاسو ګورئ یار موږ باندې خلک اعتراض کوي مجتهدین خو ډېر تیر شوي دي صحابو زمانه کې هم د تابعینو زمانه کې تاسو په دې څلورو پسې ولې ورپسې نو موږ وایو په امت کې مجتهدین خو ډېر تیر شوي دي لیکن د دې څلورو نه علاوه د بل چا د مذهب تدوین نه دی شوی امت کې صرف د دې څلورو د مذاهبو تدوین شوی دی بس پوهېږي خبره وایي د ابوبکر صدیق تقلید ولې نه کوي د معاذ بن جبل ولې نه کوي فلاح نو ورته د هغه مذهب تدوین چې شوی ته وښایي بسم الله که موږ به شروع کړو سرزاد تقلید خو نه کیږي نو امت کې صرف د دغه څلورو د مذاهبو تدوین چې متواتر وي یعنی شاز اقوال نه وي په تواتر سره زموږ پورې رارسېدلی وي او موږ اهلسنت والجماعت ترتیبال څلور دلایل منو څو دلایل منو قرآن حدیث اجماع او قیاس شرعي یعنی اجتهاد د مجتهد یعنی اجتهاد د مناسب یاد ساتئ د څلور اصول د مجتهد دپاره دي د مقلد دپاره تاسو به مسئله ویلي وو د شاشي کې به مې ویلي نور الله انوار کې به مې ویلي ټولو کې به مې ویلي چې دا څلور اصول د چا دپاره دي د مقلد دپاره د خپل امام قول کافي دی بس غیر مقلد به اعتراض کوي یاره ستاسو لپاره خو دا څلور اصول نه دي تاسو قرآن حدیث نه منئ تاسو لپاره خو قول د امام دلیل دی بس هغه نه څه دلته به دوه خبرې یاد ساتي دته ووایه د یو په اعتبار د ایمان او عمل سره دی دا څلور اصول یو په اعتبار د ایمان او عمل سره دی دویم په اعتبار د اجتهاد او استنباط سره دی دویم په اعتبار د اجتهاد او استنباط سره په اجتهاد په اعتبار د استنباط او د اجتهاد د صرف د مجتهد د پاره دی څلور اصول ځکه اجتهاد خو هغه کولی شو موږ نه شو کولی او په اعتبار د ایمان او عمل در مجتهد او مقلد دواړو د پاره دی خبر به نه شو الکه مسله چې راشي اجتهاد به څوک کوي څوک به کوي مجتهد به کوي کنه موږ کولی شو چې کولی هم څوک به مقلدین نه شو موږ ځان له مجتهدین شو کنه نه شو کولی نو په اعتبار د استنباط سره د څلور اصول نه چا شو مجتهد شو زموږ نه شو او په اعتبار د عمل او منلو سره دا دواړو د پاره شو سکول شو خبر کنه شو به سب به نشو بده ټول به شو والا او کبي سره ولا فرمای وای او غیر مقلد راوستو کسانو وجه سن کې نه استو پرما ته چې مسله بر کوم ځنه نه ما ورته چې بشته زیور ایتا پاسه دوه خلک سنتو چې مرته نه دا غټ مشرک کافر دی دیولې ځینې هم دغه سي جوړ کړي زموږ واره کې نو زه ډېر ولا پوت لاړم اغیر مخالف راي وسته ما سره صرف کې نسته ولسمه
بیرت کسان ویل چې بیلاړه ویل بیا غیر پس غیر مقلد ته توبه ویستله او یاره مونږ خو یو بدل ذهن جوړ کړو نو بس دی له ذهن هم دغسې جوړ کړ اپاس یو د غټ مشرک دی او کافر دی بله ما هغوی تل پرېږدي چې زړه یخ کې خو بیا کېنو بل چې کېنو بیا ما ته وایي چې مسله به کوم ځای نه خورو ما ورته چې زه حقیقت وایم بس دروغ نه وایم مسله به بشي زور نه خورو ما ته وایي چې دا ټوله دنیا وایي چې مسله به ولله قرآن نه خورو ته یې بشي زور نه بیا خورو ما ورته چې مجتهد دپاره دي تار پاره نه دي ما ته چې دا چا ویلي چې مجتهد دپاره دی ما ورته چې ګورې موږ عزت نه کوو کېنه غلط مې ویلي وایي چې قرآن روله مرې نه ما ورله ورکړو ما ورته چې ګورو اوس ماسپخین مونځ دی کوو تا د الحمد لله په ځای تحیت الله شروع کړه غلط شو یا ناس د تحیت الله په ځای د الحمد لله رب العالمین شروع کړو دا ته د قرآن رو بس مسلې حل څه دی دغه څه سوچ کوي مهما ته چې خپل جماعت مړي سب نه تپوس کوو که نه مهما ته چې د کتاب هم یو مړي سب لیکلی دی نو ده سره دې څه زر دی اوس تاره جماعت مړي سب دا ګوري که نه تا ته به دروغ وایي چې قرآن نه مسل وسي تری ملا را ولا دې د قرآن نه رخو باسي ما ورته ویل چې کمره کې دې بندوم لس کاله د حدیث کتابونه هم درکوم قرآن هم درکوم ته په لس کالو کې صرف د مونځ د صحت د شرایط را وباسه ویل خاموشه ما ورته ظالمه فقهاو در سره احسان کړی دی اوس ته د شکریې په ځای باندې نمک حرامي کوي اعتراضات کوي په هغوی کفر پتوې لګي ویل سا ګړو صاحب رحم الله فرمایي ما چې سره خبرې وکړې سړی کې لږ نرمي راغلی بیا ته ما ته پوسه کړو چې مسله ورې کم ځای نه خلو ما ته چې رشته ځای ورکړه ملا صاحب خطباتی صدر ځان ته ضرور واخلې ښه خطباتی صدر درې جلدو کې مکتب امدادي نه چاپ دي دا ضرور واخلې دې مطالعې نه بغیر سړی کې حاضر جوابي نه شي راتلی د بحث په اصولو سړی دې نه بغیر نه پوهېږي زه به امیر سره بحث هم کوم ملا سره به سم کوم یو امیر به خاموش کړو هم څنګه هغه به پوهیو هم څنګه د ټولې طریقې خطباتو کې زده کولی شي د هغه خطبات یو مکمل درس دی ملا صاحب طریقې کار اصول پکې زده کېږي مولا وکړو صاحب تجلیات هم ځان ته واخلئ فتوحات ته ملوی کی درې جلدو کې مناظرې هغه هم ځان ته وغلې خو د خطبات لازمي مناظرې او کم از کم پنځه پیرونه کم ما مطالعه کوي حاضر جوابي ماده به در پکې پیدا شي بهرحال دا څلور اصول له چا لپاره دي په اعتبار د استنباط او اجتهاد سره در مجتهد دپاره دي او د دې څلور واړو خلاصه فقهای کرامو په تفصیل سره د فقه په کتابونو کې په اسانه الفاظو کې درج کړي ده چې دې ته مونږ فقه وایو او مونږ اهل سنت والجماعت په هر پن کې دغه پن نه ماهرینو تقلید کوو یعنې په صرف کې د صرفیانو په نحو کې د نحویانو په لغت کې د اهل لغت وغیره وغیره تاسو ګورئ مونږ په هر پن کې دغه پن د ماهرینو تقلید کوو په هر پن کې دغه پن د تاسو چې کله غیر مقلد سره بحث راشي نو هغوی خو دعوت لري چې مونږ صرف قرآن حدیث مرو هر مسله برای راست قرآن او سنت داخل او ته ورته تقلید تعریف سره تعریف مشهور کړه ته دا قرآن کې وخی حدیث کې وخی نو تا ته وایي تا چې دا تعریف وګورې تر خپل امام نه وخی نو ته ما خو درته ویلې چې په هر فن کې دا پند ماهرین نو تقلید کو امام ولی پرې مولا مجتهد دی د پخ ماهر دی په شری مسایلو کې احکامات کې اجتهادي کې ځای امام ولی پرې مولا تقلید کو ما خو درته ول خبره واځي کړه خو تا دا نه منل ما سره تاوی زه صرف قرآن حدیث منم بل سلام منم بل سشری دی مستر داوی مطابق مقصدان سوال کو زمون داوی مطابق مونږ نه وک په دې ور سره دی مونږ سره دیم نمبر مسائل اجتهادی لفظ راغی الګ دا مسائل اجتهادی څه ته ویل شي او تاسو ته لیکلې نه مولا صاحب د تر دورو سیمه نظر کې مونږ آسان کړی دل ته لیکلې زه ویو مولا صاحب ما ته توجه مسائل اجتهادی په درې قسمه دي مسائل اجتهادی سو قسمه دي اول نمبر مسائل غیر منصوصہ مسائل نمبر دو مسائل منصوصہ متعارضہ نمبر تین مسائل منصوصہ غیر متعارضہ محتملہ سو قسم شو اول نمبر سے شو نہ کہ منصوصہ نہ مسائل غیر منصوصہ غیر منصوصہ اگر جب قرآن سنت کی صراحتن نبی جب قرآن سنت کی صراحتن نمبر دو مسائل منصوصہ غیر متعارضہ اگر مسائل چې قرآن سنت کی صراحتن شته دے لیکن په نصوصو کی ظاہراً تعارض راغلی نمبر تین مسائل منصوصہ غیر متعارضہ محتملہ اگر مسائل چې قرآن سنت کی صراحتن شته دے تعارض هم پکې نشته رہے ظاہری البتہ یو دې سے لفظ راغلی دے چې یو معنی نه د زیات احتمال لري سو قسم شو اول نمبر
منسوسہ اول نمبر غیر منسوسہ اول نمبر مسائل پورے غیر منسوسہ اغدی جب قرآن سنت کی سراتن نوی پری کہ نہ مجتہد ڈیوٹی دادا دا غیر منسوسی مسئلہ رواخلی منسوسی مسائل اترک تلاش دا غیر پار نظیر تلاش کی مثل تلاش کی غیر منسوسی مسئلہ روالی منسوسی مسائل تلاشی و منسوسی مسائل کی ردیر پار نظیر او مثل تلاش کی اول نمبر کار دا مجتہد دا بھی کلچ نظیر او مثل بیاموزی دا دین پس علت گوری دا علت بیا منتون پس عمومی حکم بیان کی ویشو دری خبریشو اول نمبر و منسوسی کے ورطہ مثل نظیر تلاش کی دویم نمبر دا نظیر او مثل تلاش کرن پس علت گوری علت تلاش کرن پس عمومی حکم بیان لیکن مثال ہے واقع لے حدیث کے رازی وزد مانے سا دسرا مچائی دا یا ڈمڈمارا مچائی دا یا اگسی چھ بدن کی چلی دن کی بینے نوی دا پوبو کی ولوی دو پیو کی ولوی دو حدیث اس حکم سا دے قرآن سنت کی سراتن نشتہ دے مجتہد دار واغستو منسوسی مسائل ترب تلا نظیر اولا تلاش کو چپا حدیث کی دمج ذکر و زباب مثال چی تلاش کو زدین پس علت گوری یرا علت سگے پر امج کی ادب و بدن کی چلی دن کی بینے نشتہ دے علت ابیامن تو علت دا دے اس درے منبر عمومی حکم بیانی ہر اغسیس چراغ پا بدن کی چلی دن کی وینہ نبی داغر طول ان دق کا حکم دے کم چرا مچ دے ہم مونگ سکو مونگ تقلید کیو داغ مونگا دیو نمبر ملاسم مسائلی منسوسا غیر متعارض متعارضہ اگر مسائل چی قرآن سنت کی سراتن سترے خو نصوصو کی تعارض را گلے نصوصو کی ظاہرن تعارض را گلے لگے تاسو گوری الگ الگ بہ حگو پوری چھوتے ایک حگن پوری بے چھوتے دے قسم دے قسم روایت را گئی امین بس سر رن ہوئے کہ جہرن بے وغیرہ وغیرہ مسائل دلتا پنسوسو کی ظاہرن تعارض را گلے دے پنسوسو کی سر را گلے دے اس بکم یو عمل کی دا تعارض تسنگ دا پکے قرآن حدیث گشتہ دینا ذکر تو قرآن سنت کی خپل ظاہرن تعارض را گلے دے اس دا دفع کولو دا پارستا سر اصول سری نو پا دیسی کہ بیا مونگ دا مجتہد دا تقلید تابیش تو تا محتاج شو مجتہد پا دیو کی پا دلیل شرعی سر رفع دا تعارض کئی سکئی او مونگ دا تقلید کیو پا دیو مثلا امام صبر مولا فرمائی امین سرنم ثابت تے حدیثو کی جہرنم ثابت تے و اغوی اصل دا دے مونگ چھو گرو امین چھ دے دے دو حصیت ریا دعا دا یا ذکر دے اور نصوص کے من گورو پا دعا او ذکر دعاڑو کی اصل اخبار اور دا غیرم ثابتی شو چرمین پر ٹویر پا کر دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام معمول چی گورو دا خلفائی رشین و اغویم آمین پا غلا روی لینے سرہ نوی لینے دوین نمبر پا کم حدیث کی چی جہرن را غلے دے من جہرن منو خدا مستقل معمول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو سنت نو دے دا پارن دا تعلیم وی لے و مسبقین موس کی قرت کی وہ لفظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زور کھڑے دے چاہ شاہ تو مقدیان تو پتہ ہو لگی جس ہو دے دا مستقل سنت نہ ہو بنا لو بخبل سے رازی رمون تا اغی اجتحادو کو رفر تاروزے وک للا رفر تاروزے وک للا مونگ ایسا کہو تقلید کھو درین نمبر اگر مسائل منسوسا غیر متعارضہ محتمل اگر مسائل چا منسوسی دی قرآن سنت کی سراتن شتا دے تعارضم پکی نشترے البتہ یہ لفظ راغلے چھ ریوی معنی نہ دزیا تو احتمال لگا اس پتی سے کہ بے منگ نہ مجھتے تقلید تو محتاج چھو بلا سے سنگ نہ محتاج چھو اس مجھتے اس ماں تھا بسکو بلا سے موقع سنگ شکو بلا قرآن سنت چھتے دیں گے التظاہر حضرت بے نہ مجھتے اجتحاد تو محتاج چھو وہ مجتہد تعین دیوی معنی کئی دیو احتمال کئی پدلیل شرعی سرا او منگے تقلید کا مثلا قرآن مجید کے لفظ دا قلو را گئے کرا اس دن حیزم مراد کے دیشے تغرم مراد کے دیشے سلاسط قروئی اس امام شبیر مولا تی تغرم مراد ہو اس امام صاحب تی حیز مراد ہو اس اور امام صاحب رہ مولا اس تعین دیوی معنی کے چر دن مراد سے شہد ہے حیز دے دلیل سوی سلاسط لفظ را گئے اور بادی دلیل ہے سلاسط دری دیو معنی معلوم ہے اس سلاسط قروئی کے دن تا مراد تغر واخلی مجھے وکم طور کی طلاق ورکڑے وہی حسابے یا بہن حسابے کہ حسابے ہی ورسارا مدرے طور پرنو شو
درې قرآن شو په دریو باندې عمل رانغې، ځکه چې حکم کې طلاق ورکړل په حالت دهس کې او طلاق ورکول ګناه ده، حرام دي. چې حکم طور کې طلاق ورکړل دې سنه صحیح سمو به تیر شوي، څلور یو ګنټه به تیر شوي، کنه په دریو عمل رانغې کته وګی دار نه حساب لري. نو به درې طور هغه شو یو پیدار پاس شو، بیا په دریو عمل رانغې. او په زید دې کې په دین مراد مون سو اخلو، نو هیڅ چې دې مراد واخلو نو په دیس کی طلاق ورکو دی بسی طور را گئی یو اگه بسی بل طور را گئی دو اگه بسی بل طور را گئی دی نو پس سلاستون مانی عمل بپورا طریقی سر را گئی کنو کوئی گئی اور باتی نو امام سے پر اللہ گور دلیل سر تائین دیوی مانی وکو مم دا گئی تکلیب کی تک شو مانا سر نو مسائل اجتحادی بسو کس مشو کوئی شوئی پی اول نمبر مسائل غیر منسوسا، نمبر دو مسائل منسوسا متعارضا، نمبر تین مسائل غیر منسوسا. مناسب تھا یو تقسیم شو دے تمام مسائل اجتہادی، دو نمبر غیر اجتہادی تھی. غیر اجتہادی کم دی مسائل منسوسا، غیر متعارضہ، غیر محتملہ. چاہیے قرآن سنت کی سرات نشتے ظاہراً تعارض ہم نشترے احتمال پہ کے دمان ہم نشترے لقاقیم صلاح الگ ملز قائم کئی زکوٰۃ ور کئی لا تقرب الزنا وغیرہ وغیرہ، اس پر ہی کہ نہ اجتہاد جائز دے نہ پکی تقلید جائز دے. ویش ہوئی زمان بازی ملگری خطاش اور تو لگی تفسی کی تقلید کی وہ یہ رمون فروعی مسائلوں کی تقلید کو غیر منسوسی مسائلوں کی تقلید کو انہوں دا غلط تعبیر ہے. ہم صرف غیر منسوسی مسائلوں کی تقلید نہ کو، ہم پر مسائل اجتہادیوں کی تقلید کو چاہے وہ سو قسم نہیں بدری قسم ہے. دیاد شکر دل تیناو سمجھو جلدیو کس تلیبون کو ماں تو جلد کرا غیر مقلد دے رسا دے ہوئی چھ قرآن حدیث شتا دے تا شو تقلید تے کم ضرورت شو دے. ماں تو مرگر یہ دن تو بوس ہوگی چھتا تدا پتا شترے چھ مان تقلید سکی کو دلے موبائل گور کو، ماں تو تا تدا پتا شترے چھ مان تقلید پا سکی کو چوب شو. ماں تو مانگے پا مسائل اجتیادیو کی کو پا مسائل اجتیادیو کی کہتا دا اللہ و رسول قول خو دے شی ہم وی پری او تاسو دا درې قسمونه د اجتهادي مسائل او پیژند په دې کې د الله رسول خبر شته سره به کېلا کا نه سره قران حدیث کې خدای مانو وځي په څور پسې وکړه ودا د غیر مغل په جهالت باندې دلالت کوي. بر ال دوم روزات خو شو دریم نمبر مونږ چې کله دا وو ولي کو چې مونږ په مسائل اجتهادي یو کې د غیر مجتهد د پاره د مجتهد تقلید واجب. دلته به تاسو ته وایي چیر تاسو ګورئ امام منیفه رحم الله تقلید کوي په دې کې ولي کې چې موږ د امام منیفه تقلید واجب کوو، په دې کې ولي کا چې موږ د چا تقلید واجب کوو د امام منیفه. نو تور ته جواب ورکا ورته وې زما دا و خدا نه ده چې موږ صرف د امام منیفه تقلید واجب کوو، زموږ دا و خدا نه ده چې موږ صرف دا اوس کې څوک د امام شافعي رحم الله تقلید کوي موږ هغه ته نه جایز نه دی ویلي، که څوک د امام مالک تقلید کوي موږ هغې ته ناجائز نه دي ویلي، که څوک د امام احمد بن حنبل تقلید کوي د هغې ته هم جایز نه دي ویلي، که څوک د امام حنیفه رحمه الله تقلید کوي هغې ته هم ناجائز نه دي ویلي رحمهم الله. ته کوم مجتهد تقلید کیا وکړه که نه موږ خدا نه دي ویلي چې ته به کوره به، که زمونږ دعوه دا وې چې یاره صرف د امام حنیفه تقلید واجب دی د نورو جایز نه دی، خو بیا په کار ده چې تا مطالبه کړې وه چې دلته امام حنیفه نوم ولیکه، خو زما دعوه دا نه ده د سره ته به مالک یې ولي. یو جواب دیم دادا اور تے مالک لینی چھ بغیر مجتہد باندی دا مجتہد تقلید واجب دے، بغیر مجتہد باندی امام علی پا مجتہد دے کنا دے دے نوراغ خبر اقت مشکل نوم تکم ضرورت دے بھئے گئی نہ بھئے گئی. دویم نمبر بیا ہوئی یرا وی تاسو کو تقلید شخصی کے ہوئی او پتی کیو تقلید شخصی جی کرنے شترے اور تو بھئے ما چھے امو جی کما داولی کلنے ہونے پتی کی داولی ٹول حرامی تو بھونا ختمی گی اور تو مادر تلی کے لیے جب بغیر مجتہد باندھی تو مجتہد تقلید واجب تھے، بغیر مجتہد باندھی حالانکہ مجتہد یہ بھی کڑی رہی یہ بھی کہنا مجتہد یہ ہوتے کہنا خلی کہتے ہیں میرے خبر اقت بچ اور تقلید شخصی تھا کم ضرورت ہے تو والباز لکھے ہم بغیر مجتہد باندھی دا دا مجتہد تقلید واجب کو اچھا اچھا حالانکہ مجتہد یہ ہوتے کڑی رہی مجتہدین ہم نہیں لکھتے کہنا اور مجتہد تقلید بھی واجب کرو. نو خواہ بیا بتا تو ہوئی خواہ چھتا مجتہد ہے اور امام شافعی تقلید جائز نہیں ہے امام شافعی مجتہد دے کہنا
امام مالک هم مجتهد دي خبره خبر مش ولا دین دار غیر مقلد د سره تقلید منی نه هغه سره په شخصي او په مطلق تقلید باس کول پسند زړه پاکستان نه ونی تور سره به خبر باس کې نو غره سره تقلید منی نه قدیم زین خلاص کوم لاس دا دو تلقیحات ضرور ځان سره یاد ساتي خمخ کولا او سبب ته په دې کوم شو لکه یو دا وشو یو پغی کی وضاحت شو مخ کی سبنم رٹا رہتا لاش پاکستان میں منا خدا وہ منا ونس کے تھا تو میں نے دیکھا تعریفات سلسلے التر تقلید لبس دیر شو دا غٹ ماری کے تو لارا باس رازی تقلید تعریفات ہر چرخ پر زید مطابق کری دی دلتے میں مناسب دو قسم تعریفات کو یو عوامی یو علمی اگر عوامی تعریف پر ضروری دے مناسب چمنگ پر ممبرون موکو چاگا پا جلسوں کی موکو اگر پا مناظروں کی موکو چی خلق قربان دی پوشی زکا ممبرون پا ادابو کی ویلا چی پا مناظرہ کی بکوشش کے چی عوامی الفاظ استعمال کے چی خلق قربان دی پوشی بدلتے بابا میں تعریفوں کو تقلید تعریف شاول اللہ رحم اللہ تعریف کے تقلید ہوئی اتباع اور روایت دلالت عقد الجید صفحہ نمبر 75 پہ وہ چاپ کے لئے بل چاپ کے 67 صفحہ التقلید اتباع اور روایت دلالت تقلید بھی لکھی گی اتباع دا شریعت تا دلالت دا ماہری شریعت پر رہنمائی کی یعنی دا ماہری شریعت پر رہنمائی کی شریعت بانی عمل کولو تا تقلید ہوئی ماہری شریف پر رہنمائی کی بشریت بانی عمل قبول تھا اور ترجمہ ہم کا قدہ اتباع اور روایتی دلالت اتباع اور روایتی ماہری شریعت پر رہنمائی کی بقرآن و سنت باندھی عمل قبول ماں تب رہے ہونا سر ماہر شریعت چی امام دے اگر پجتیری مسائلوں کی بچا عمل کئی بقرآن سنت امام علی پر مولا فرمائی ز اول مسئلہ دا قرآن نہ خلم کبیر نموزم حدیث نہ خلم کبیر نموزم خلفائے راشدین نہ خلم کبیر نموزم صحابہ کرام نہ خلم کبیر نموزم التا وہم رجال و نحن رجال بے تابعین یادی چی دام بے مجتہدین دی زم مجتہدین بے خبل اجتہاد کو امام ونی پا اجتہادی مسائلو کی مسئلہ دا قرآن نہ واغستا منگا وربان امام اللہ کو نظم اول عمل پچار رہے پا قرآن مسئلہ واغستا رہ حدیث نہ منگ عمل بچاؤ کو بحادیث ہو خود امام علی پر رہنمائی کی رغب اقتدا کی امام سے ہم عمل بچا کئی قرآن سنت پر شریف منگ ہم عمل بچا کو قرآن سنت فرق سد اگر براہ راست مسئلہ خلی عمل کئی امنگ دغ پر رہنمائی کے عمل کا لگے گورے یہ امام دے باقی مقتدیات دی امام دچا عبارت کئی وہ دچا کئی سج دچا تلا گئی مقتدیان دچا عبارت کئی سجدہ چاہتا لگئی ہم دا مثال ہے اس کے اوکس دوبار نراش ویر امام کوئی خسر ہے دا اللہ تا سجدہ لگئی نا مقتدیان اغٹ مشرکان دیکھ پل امام تا سجدہ لگئی امام خسر ہے دا اللہ عبارت کئی مقتدیان اغٹ مشرکان دی امام تا امام عبارت کئی ادھا غیر سلے با بے وقوف ہے اور تو دوارا دا اللہ عبارت کئی خوب پرخ دارے امام برائے راس کے مقتدیان دا امام پا اقتداء و رہنمائی کی کئی ہم دقس امام علی پر قرآن سنت عمل کئی مونگ ایک اوپر اخ دارے اگر برائے راس کئی مونگ دقا پر اقتداء او رہنمائی کی مولانا کڑی سے بری مولا فرمائل ولی او سڑے چھو اس راشی وینا امام انہ مقتدی کل امام پسی کنزل کئی کل مقتدیان او گریوان تلاس ورا چی دقا غیر مقلد بس پتی بندی بیتی راز رازی تاسو دا تعریف ہوکو دا شاہ ولی اللہ تقلید کو تاسو نہ کہو دی امام ونیفا رحم اللہ کہو نو دا تعریف دا امام ونیفا نہ وخائی نو ارتے مون در تاول واضح حقل سے مون پا ہر فن کی دا اپن دا ماہرین و تقلید کو وضاحت کی مدر تاو گئے امام ونیفا رحم اللہ تقلید کو پا مسئلہ اجتہادی او کی او تقلید اجتہادی مسئلہ ادا تعریفات اجتہادی مسئلہ نہ دا مولا سے فقہی مسئلہ نہ دا چلے امام ونیفا رحم اللہ نے واقع خواہ ٹھیک شو تاسو نے ہر فن کے دا فن دا ماہرین تقلید کی ہوئی شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ ماہر فن دے
شاول گانے مگا ماہر فن دشتہ استاری دگن واغ استا اور تو بینا خچ نہ دے ماہر فن بیتتا استاری پولی واغ استا دگن تاری پولی وکو اور تو جواب دارے شاول اللہ رحم اللہ یو مسلم شخصیت تے زمانگو رتا سپر مینس کی شاہ صاحب رحم اللہ کتاب لی کے لئے پدی موضوع اخد الجید فی احکام الاجتہادی والتقلید شاہ صاحب دا اہل فننا دا ماہرین دا فننا تعریفات نقل کری دی اور شاہ صاحب مسلم شخصیت تے تاسویمو نہیں مونگے بولو خبر ختم شوئی خبر خوش شوئی شاعر شاول اللہ رحم اللہ ماہر فن نہ دے البتہ ناقل لے لگا پر نقل با دے تاسو اعتماد کرے حوالے اور کوئی منگے میں اعتماد کرے وہ والا اور کوئی خبر ختم ہو شو کلاسی گنا پر مانا چھ بس سو کی 50% پوئے شم دا کٹا خبر اور تاسو دا ہوئے چھ مونگ بس 100% پزار پوئے ہوئے انشاءاللہ کنا بوئے گئے مانا سا پوئے شوئی قرآن خوڑے شوئی پی مونگ سر ایو دے اخبار خبر قرآن خوری اخبار خبر قرآن خوری بہارا کشا شاہ دیکھے بل یو ما سر ما جو خبر ہو کہ قرآن بہت ہو خڑا آتے قدید غر کا گناہ دا قرآن مقرا بڑتا دا قرآن نمرا سپک کری اما اوری پر مولا جون کی یو پیسلہ کڑی و عبالی سڑے را گئے مدعی سر گواہان نو پسو دنانی رو باندی خبر ہو مدعی مطالعی تیویل تا قسم اخران بس دا شروع چا قسم اخران یوں سوتا یو بند سب جب میں غدینا را وستا ورے جو دا اللہ نو گم رسپک ندے جتے پتی نارو یادے خمارا سب نبار حد دا تعریف شو مخ کی رازی ہوں وز دا مولا سب تعریف ہم اس دا کو تقلید و اتباع و روایتی دنارتا ماہری شریعت پر انمائی کے بشریعت باندی عبال کول ٹھیک شو حالانکہ یوں خبر ہم نے پاتی شولا دکم دعوی چھ ہوئی تلتے سر دل تیار سل کم مختصر مختصر پڑھا ہو ملا سر دکم تعریف چھ ہوئی تاسو کو تعریف نا دا دعوی چھ تاسو ویلا دا دعوی ریمہ بلی فرے مولا نو خائی دا دعوی اور تو وہ ہے دا دعوی اجتہادی نا دا مناسب دا اجتہادی مسئلہ لوگی نا دا داخل دا منسوسی مسئلہ دا مسئلہ اجتہادی مسائلوں کی دا غیر مجتہد دا پار دا مجتہد تقلید واجب دے دا مسئلہ اجتہادی نا دا بلکی دا صدا دا صدا دا در طویل صبر ہوکے دا قرآن سنت نا در تخایو انشاءاللہ دا اجماع نا در تخایو انشاءاللہ دا علماء اور تعریف کتابوں نا در تخایو انشاءاللہ چی دا مسئلہ منسوسی دا بدر ایلو سر ثابت ہو مسئلہ اجتہادی نا دا امام سے بنابی مرتبہ خایو انشاءاللہ سان خبر مناسب ما تو گوری ددی نور مسان الفاظ و تراشو چلو در تقلید تعریف مخ کی وایو تعریفات بے روز کر رزو در تفصیل کو مخ کی تاسو لاڑ شی سفر نمبر 23 تا پیدا ہم کو دی اخیر کیو گوری تقلید علمی تقلید لغوی و اصطلاحی تعبی تقلید دا قلادے ندے تقلید د قلادی رو ماخوز دے و قلادی نسبت چکلے انسان توش بے معنی ہار رہا سی ما تو گورے مولیانو دا تقلید تقچانا دے قلادی رہا دا قلادی نسبت چکلے انسان توش بے معنی ہار رہا سی او کلے چی نسبت حیوان توش بے معنی پٹا رہا سی بے معنی پٹا رہا سی علیکہ دلیل پیسا دے دلیل دگر تمہیں پسا بچو بس مان دلی کلے دے مسلم جل 1160 عن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اِنَّا اِسْتَعَارَتْ مِنْ اَسْمَا قِلَادَتًا دے دا اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ قِلَادَ وُغْتَلَ ہار ہے تو وُغْتَ اس گور دلتی نسبت چاہتا شو انسان تا مانے سرازی قِلَادِ مانے سرازی ولی نسبت انسان تا شو ہے دگرنگی دویم زیرازی عنائشہ تقالت حلکت ورکش و قِلَادَتْ لِ اسما قِلَادَ یعنی ہار دا اسما رضی اللہ تعالیٰ فباسن نبی صلی اللہ علیہ وسلم فی طلب نبی علیہ السلام دا غیب طلب پتراش کول دا پارا سڑی ولی گل بخاری جلو 397 دویم نمبر کلا چی دا قلادی نسبت انسان تو شی بے مانا پٹا رازی رسی رازی بخاری جل 1370 مناسب ماتو گوری تقلید دا قلادی ندے دا قلادی نسبت چکل انسان تو شی بے مانا سر رازی مسلم جل 1 او بخاری دو حوالی پہ ہم پیش رہے
چې انها استعارت من اسماء خلالت النمولوین ببارک راضی او چې کړه نسبت حیوان ته شی به معنا پټا راضی انسان انسانانو والا معنا کوي حیوان حیوانات والا معنا کوي غیر مقلب تا پس وری تقلید څه معنا ده ته ورته وی تقلید وی تباو روایت ده نه نه لغوی معنا وای او بلغوی معنا سکے شریعت کی دا احکامات ہو مسائل و دار و مدار پہ اصطلاحی معنوں باندھے رہے بلغوی معنوں باندھے نہ دے بے الگ سولاد لغوی مانا وہ کماتا تاریخ گزار مسکناٹی وہ فض ولاڈ سے منظور شو خبر ختم شو بے رحج مانا سا دروج قصد بس قصد ہو کہ حج دے ادا شو نو پہ شریعت کی چکل احکامات و مسائل راشی بے دار و مدار بچاوی پہ اصطلاحی معنوں بھی بلغوی معنوں نہ بھی خام خا بتا مجبور کے لوگوں میں تو برتدا تعریف ہوگی وہی نہ بڑا دا تقلید خدا خود رسائی تو پٹی تو ویلے کی پٹی تھا پٹی تو ویلے کی موتور تو ٹھیک دا اور تو ٹھیک دا مناسب تقلید دا باب تفعیل نہ دے اور باب تفعیل لاغی خاصیت دے بل تورا چون بس ویتا سو حیوانات ہی دلتی نقصان کو جتی ہو جنگ دا پٹی منگتا سو رو پارا ستلی تر آئی چھو گرتا پلی وام تہار ورا چھو اور تاسو دس در آ چھو پٹی تر آ چھو اور بوش اسطلاحی تعریف تر آشم سبا نمبر 25 اسطلاحی تعریف اسطلاحی تعریف بات گرن نی مناسب دلتی منگی او نقل کرے گی التقلید و اتباع الغیر علا ظنی انہو محق بلا نظر فی الدلیل تقلید میرے کی اتباع غیر تعالیٰ ظنی انہو پدی گمان سر چی بے شک دے محق دالیہ پنا دے یا مجتہد دے بلا نظرین فی الدلیل بغیر دا مطالبی رد دلیل نام نامی شرح دا مسامی سب 190 تنان سبا چی کم چاپ دی مناسب داگی کی نظامی لگی دلی دا دا اصول فقی او کتاب لگی دلی دی مسامی پا حاشیہ بانی نظامی نامی دا سنمی دا حاشیہ نمبر 3 سبا نمبر 3 میں کم سر چی کم چاپ دی بغی کی لگی دلی دا یعنی اتباع دا غیر پدی گمان سر چی دے دا لیا کون دے مجتہد دے بغیر دا مطالبی رد دلیل نا پدی اد دلیل کے علیپلا مہدی دی مراد تینا خاص دلیل دے معہود دلیل لے کم چا مجتہد پوغ دا اجتہاد کی پیش نظر چاہتا رہ دینی دلیل تفصیلی مراد نرے اگر دلیل تفصیلی مراد نرے کم چا مقلد دخپل طرف نہ پیش کے اگر دلیل نہ دے مراد چا کم مقلد دخپل طرف نہ پیش کے اور بے بدی اعتراض کے چیتا سوئی چھ بلانا زرین فی دلیل بغیر تو مطالبی دا دلیل متا سکور ہدایی والا عقلی دلیل ہم پیش کئی نقلی ہم پیش کئی تو مقلی دیتا ہو لی دلیل پیش کئی ستاکار خدا نا دا نورتے ہوا ہے اے پا دی دلیل کیا لبلا مہدی دی مراد تینا اگا معمود و تفصیلی دلیل لے کم چھ مجتہد پوخ دے اجتہاد کی پیش نظر ساتا لے دگا نا دے چھ کمونگ دے خپل مذہب دے تائید دا پارا پیش کئو ٹھیک شو مات گوری مناسب سمر تعریفات چھ بدی باب کی شوی دی تقلید کی اصطلاحی تعریفات دا دور خلاصہ دادا دا چاپ با دلیل خبرہ بغیر دا مطالبی دا دلیل نمنل پدی حسن زون سرا چھ دے بد حق موافق را خائی دا چاپ با دلیل خبرہ بغیر د مطالبه د دلیل نه منل په دې حسن زون سره چې د اهلی حقونه دی د حق موافق د دلیل موافق برخی ازمو پر استاریو شو غیر مقلد سوی د چا به دلیل خبره بغیر د مطالبه د دلیل نه منل دا تقلید دی زمو پنځ د ټول تعریفاتو خلاصه سره شولا د چا به دلیل خبره بغیر د مطالبه ر دلیل نه منل په دې حسن زون سره چې دی بر دلیل موافق راغی او غیر مقلد سوی د چا بی دلیل خبره بغیر د مطالبه ر دلیل نه منل مون تعریف سو وکړه چا با دلیل خبر دې خبره چې دلیل پیوی بغیر د مطالبه ر دلیل نه مطالبه ر دلیل تنه کې بس بغیر اعتماد کې خو ګمان دی راخه لري حق د مجتهد خبره ورسېږي مثالونه یې سیدل کړه دلته مونږ ډېر لیکل دي او ته درته وایم یو سړی راغی دلته وکته مولیان دې پګړۍ وهلې دي اختانې دې سنت موافق ګیري یې دي اګر چې تاسو اوس پګړۍ نشته رېک سر ما هم نه ته وهلې مناسب او بس مونږ لږ مجبوریان یې مناسب هغه مجبوریان د وجې نه روخ کړو او کړو نو تاسو وایي مناسب سنت دې ښه پګړۍ مه پرېږدي پګړو مګړو مه شرمېږي
خپسونا تو ٹھیٹ پگٹی گٹی پگڑائی ہوا آئی اگر گٹی اختان پری گئی خوش سات ہے مولا سے نہ کسی نے چیختان دی پری گئی بیٹی خلق نفرت کیا خلق ہوئی دی زنگلی تو ہو رہا نہ کبھی بتا بسی رہے کہ بس صورت بس استحضا کئی خگٹی گٹی صورت مطابق جامعہ بن دی مولا سے لو پران اسٹائل نہ کوئی خپل اسٹائل نہ کوئی سنت ہو سنت ہو کہ اللہ خوان دیکھے مزے ہی خیر اور چکل مونگا پہ سنت لباس باندھی شرمی کو بولا سب بے بنور خلق نہ سکی لکھو رو پرو پدی سرا زمان تہذیب ختمی گیر پگڑائی والا یو طالب چی دا بغیر پگڑو والا سل طالب آدھی یہ پگڑائی والا تو خلق مولا ہوئی دی نور تینو ہوئی مولا سے وہاں گھٹے گھٹے پگڑائی ہوئی مولا سے وہاں سبا تجرازی ٹوڑو پگڑائی ہوئی دی اور خواہ توری توری ہوئی مولا سے رسول اللہ سے مخبل تورا پگڑائی ہوئی سپینے خواہ کڑی دا وحالی بخبل تورا دا مولا سے سپینے وحالی نا البتہ خواہ کڑی دا خبل باندی تورا پگڑائی ہوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعضی زموں کا مجبوریاں نہیں واسطے اسی کی کل ادا سے مشکلات ہوئی حالات ہوئی اطلاعات ہوئی نموں گا اگر لاور خود اگر سے عادت ہو جس طرح سپین لباس ہونا وسطوں نہ رومنا وسطوں پگڑائی ہو مارو خود سے حالات مشکلات وہ اکثر زیاد ہو اور جلد سے دی کوڑی طرف تھے جلد سے میں ہوں بہتر بابا جی سے خواہ تر آگل ہوں تو داخلہ یقیناً دو خلوی اولیاء تھی اولیاء تھی اور دغسی دی کشف خواندان دی دته در دې وخت پورې پته نو ما تورې کپڑې اغوستې وې تورو پګړۍ مو وهلې وو تور څادر راسره وو چې راغلو نو دیر بابا جي صاحب دا بد برکت وو ناست ور سره طلبام ناست علما ناست وو او جومات ته مازدیګری وو نو زه چې راغلم ما سره ډېره مینه کوي دعاګانې م کوي او د دو دعاګانې یقینا قبلېږي مناسب زه چې کله ورشم دې کله دعا وکړي به زما پل 100% یقین دی زه بس دا قبوله شوه نو طالبانو ته وایي وہی دور دا مجاہد تیرا مجاہد لباس ہے اس طرح بے چر حق لب میں اسی پھر تقریباً حکومت ہو جائے تو لباس جائز دے زمان خلق بازی زبانوں کی بے ذہن تشدد کے اسے اسے جائز دے مواد ہے دا پتہ سے رد شروع کی تو بے چی دا سلے حرام کار کئی اگر مونگ اگر مباسس حرام ہوتا ورہ سے رہے چاہوں مجبوری کے خلق دبوسوں کے جتولے کے رہے سے مات ہوئی دا جائز دے نما تل مولی صاحب ماں دفار جائز تھی بلکہ ہمارا پارا ضروری تھی اتارا پارا جائز نہیں تھی نما تل تو ادا بولی نما تل جب میدان عمل کے موتا خون ہے التناسی نما تل تو خالص بھی نہیں آؤ تو علما ہوتا نما تل جب مجبوری تو اس مارا پارا توری ضروری تھی نمو میں نے کل اٹیک کے دو دغه وقت کی زدیو پہ جان دل نہیں ہمارا چاچا اٹیک کو کہ نہیں جب بھی کڑکئی تناس ہوا ماں پسے باندھی ابل تھا سو دلا مولی صاحب مزما په خیره کې جدید لم دته ته ماچر او ډاز ډاز خیره کې ته باندې گزارې او لګي چې سړی دغه دې سړی وو وشتو از دې به وو تر نو مشکل کله حالات دغه سیمه مجبورې کې سره نو باز سیزونه دغه سیمه مناسب سره مونږه مجبورن کو مزه طالبان را پسې شغه سنت وغیرہ صحیح نو په هر چا باندې مناسب باری خبره باندې اعتراض نه په کال دغه ته پوس کول په غیر ته ولي کې دغه سیمه بس دغه مجبورې ته پوس ته په ضرورت نشته رو او تاسو ټول خپ مزیداری پګړی وای مولا صاحب خان خټېټ ځلم ورته نه کیږي دې زمون خلکو کې بعضی خبرې غلطې مشهور شوې دي مولا صاحب زمون خلکو کې مشهور ده هغه غټ ورې ته پریخي وې دا سنت دي هغه کې تک تر په سنت شو ما په دوه کال لوی لباس سره کړی دي ځکه ته صریح حدیث موجود دي رسول الله صلی الله علیه وسلم او فیر الله او فشوار حکم در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تے گرے غٹ کے بریتان کٹ کئی اول تو زمان پو قائی احناب چری پہ دو ڈلو دی یو دے میں امام رحم اللہ ڈالا دے یو دے امام تو حوی سے دے حدیث ترجمہ چی کئی مشیخ سروان خان صلی اللہ علیہ وسلم رحم اللہ فرمائل دے امام تو حوی رحم اللہ بقول اس طرح سے صاف کرنا پا بلیٹ سر سبا کول دار دے حدیث مانا دے سو مستحب دے او دا امام رحم اللہ بقول اگوی پا کنچی تے سے کٹ کول چی دا پوٹکے پکی رکھ کارشی سنت دغه دی مناسب زمون خلق سا وی بس تعالی مجاهدین والا بتلو نه کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم نبل مجاهد او امام ول مجاهدین او کړه نو هغه حکم به ولي کوي ابل کل به ما سره د طالبان باس کو هغه امارت سره تعلق سره ما سره باس کو به ما ته د عمر فاروق رضی الله عنه ورته نو ما ته د چرته دی ما ته وخایا
گرزیدہ گرزیدہ مشہور شوی بازی خبر گرزیدہ کر میرے تاریخ یو کتاب راوڑو دی کہ زما ته دا شری مسله تاریخ کتاب ما راوڑا حدیث و کتاب نو ماتو خایا زکه کتاب حدیث کو بر تاریخ ته کتاب نه پیش کړو حدیث ته کتاب نه پیش کړو تفسیر به تفسیر ته کتاب نه پیش کړو دا اصول ته اوس ما پس حدیث ته تاریخ ته کتاب نه راوړی چې سند یې نشته نو بیا لګیا بیا ما ورته مې چلو کده پر روایت کې مرال چې عمر فاروق زو پرې ته غړټو ما ورته دار ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په قول او فعل کې کله ظاهرت تعرض راشي به موږ چاله ترجیح ورکو قول ما ورته خو زدار ته چې کله صحابي په عمل او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په قول کې تضاد راشي بیا به څه کوو بدل دي ته به ولې قول د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ټول مجاهدین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته حکم کوون ولې مجاهدین ته جبرئیل ته خرو او دا زمونږ دی حلقه کې مشهور دی مثلا افغانستان پاکستان کې مجاهدین غړ ډوري دي دا عرب ولا تاسو ګورئ چې ظاهر ولا دین راغی امریت خرولی پاکه خرولی ما یې غو کې ویډیو کتل نو ما چې ته تبلیغ یې اندی و زه مو خلک ما خپل نه دی خرولی ولا زه غوځې استهزاء نه کوم زمون بعضی خلک دغه سي دلته یو کال تخصص کلان سو ایو طالب بریت خرولی وراغلا نا طالب په غوړ ته د ډېر غلط نسبت کو دو کال مخ کې نو ما تل ګورا دا بریت خرول دا رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم موجود دی دا تعمل د سنت استهزاء کې کبر تر رسیدي په دې سره چې نه پرې کړی کوم اسکو واستګړ پرې کړی دی ته سنت ته په دې کوته بي دي شو دی یو شی سنت دین او ته سنت کړی دا بدد نشو په زمونږ نه بعضی زړه ولا سبو کې بيخي ور دروتی او غلطه باندې روان دي وګوره د چا به دلیل خبره بغیر د مطالبې د دلیل نه منل داسه شو تقلید شو هغوی وایي د چا بے دلیل خبره بغیر د مطالبې د دلیل نه منل تاسو راشه مثالونه به یو سړی راغی د بهر نه عیسائی و مونږ یې وکتو او دومره ښایسته ښایسته خلک ناستې پګړې والی ګیری یې دي او پلا پلا قصه راغی تاسو کم مذهب سره مونږ مسلمانان ویل ښه د اسلام دومره ښایسته دین دی یو سړی چې د امام محمد رحمه الله کتاب وکتو عیسائی هغه اسلام راوړو ول مسلمانانو د وړو کې محمد دا حال دی د بی محمد به څه حال نو چې وی کاته تاسو مسلمانان دي بس ما ته کلمه وایې زم اسلام راوړو او زمون پر اس باندې دا ساړه راغله مسلمان کافر او واپس لاړو مسلمان دغه ګور اوس اسلام باندې دلیل خو او د مطالبه را دلیل ونه کړو حسن زونه وکړو د غیر مقلدینو پر اس باندې د دلیل مطالبه ونه کړله بے دلیل بے تحقیق اسلام قبول کو راغلے سنگل مشرک ہو واپس لاڑو ڈبل مشرک الک مون قرآن وایو قرآن مانی دا زبر زید احرام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لگے بولے صحابوں نے درے رس تقل کو لگے بولے اس مونگ الحمد مرفوع وایو للہ مجرور وایو رب مجرور وایو اس دا بولی وایو پسل کی بھائیو کس تا پتا بھی ملاتا چلتا نور تا بنا بھی پتا اوس مولا ته بدا پدې چې الحمدلله مبتدا کېدو د وجه نه مرفوع لله لام لام د وجه نه وایو مولا صاحب لام جار رب داخل دی اوس ګوره مولا صاحب دا دې مولا ته پته شته دی امی ته پته نشته دی نو زمونږ په نس باندې د امی ته چې وجه د اعراب نه ده وریاده زمونږ په نس باندې د مسلمان دی د تر قرآن په تلاوت اجر ملاویږي د غیر مقلدینو په نس باندې د مشرک شو په دی باندې ته قرآن وایي تا ته پته نشته تحقیق ولې نه کوې دلیل مطالبه ولې نه کوې چې دلیل الله زه ولې مجرور وایم د الحمد زه ولې مرفوع وایم د رب زه ولې مجرور تا دې دلیل مطالبه ولې نه ده کړې نو د دیو د مذهب مطابق د مشرک وګرځېد یو سړی مونځ کوي نو مونځ افعال یې زده کړی دي لیکن په هر هر فعل ولې دلیل نه ورسي بس تقریبا مونځ کوي زموږ په مسلمان دی ذمه ادا کیږي غیر مقلدو په نسبانی د مشرک ګرځي زکه تر موږ به هر هر پهل د تحقیق دلیل تحقیق مطالبه ول نه کړی د منشا د اختلاف راوته ما یو غیر مقلد لا سونه مو کې نو مو ته کې ما ور د موږ ته په سره سره مو تلستا امام چې هغه الله اکبر په زور وای مقتدی په قلا راوي په دې ماته دلیل وخای ما ته وی څه چې زو پلان کې مورې سپته دی بوزم نو مور ته خلک تر پلان کې مورې سم مقلدی ما ته وینځې تقلید نه کوم اتباع کوم هغه په باس کو ورسته ان شاء الله ما ته خو جبر چې مونږه کو نو مه تقلید شي ته کې نو مه اتباع شي ورسته په باس کو او بهرحال د منشا د اختلاف شو زه چلو دلایل ته یو سو عوامي تر شو به ورسته دلایل شروع کو تاسو ګورئ عثمان غنی رضی الله عنه د جمعه دویم اذان شروع
زمون پنځبان خو خلیفہ راشد او د غامل شری دلیل غیر مقلد پنځبان د خلیفہ راشد عمل شری دلیل نه دی او نه دوی جمعتون کې شل لګا تراوین کې درې طلاق او خلاف دی د ازان عثماني خلاف دی وغیرہ وغیرہ. دویم نمبر کمیو صحابی یا کمیو تابعی نه ده پاسې دلې چې عثمان په دې دلیل سره دلیل مطالبه نه ده کړی او صحابه کرامو تابعینو بلکې سورله سړي مسلمانانو د عثمان غنی رضی الله عنه خبره بغیر د مطالبې ر دلیل نه منل د تقلید شو ششو او غیر مقلد. عثمان غنی رضی الله عنه فعل شری دلیل نه مني نو د چا بې دلیل خبره بغیر د مطالبې ر دلیل نه منل شو داسې شو مشرک شو. یہ دغه سره قران د جمی مسله د ټول ور باندې قیاس کی او غیر مخلص سره زما با سول د طالبانو ما ولنه کالو پدې کال پاره شو حضرت یو مولا او زمون ته مرګر کی چې برزي دلته یو ځکی دا غز پسین باندې خلک کړي غزنګوګانې غونت کی نو دې اثر یې نه پاره وو دلته ډېر کار وکاو دلته زمون خو طالبانو امیر سید مولوی سیدی دا تقریبا چې خامسه کې و دغه وخت کې کسره به کې و دی ورسره مناظره جوړه کړې وه تقلید باندې خود ته ویلو چې مونږ درته یو خامسې طالب راولو نو زم نه پیژنم وسه وخت کې مونږ رالو مونږ کینې سمو د بحث کوو د کسانو راځو مشه زمونږ نو دې هر خبره کې ما مکمل هي قوت دې په هر خبره کې به در مات اوسنه شروع وکړه. مورتل مولوی سیب ما مورتل مولوی سیب تپوس کوم بغیر ګواهم نه نکاح کې ایستا پنځ ویلا مورت حدیث کوم رضی اللہ نکاح اللہ بشہودی مورت دیو نمبر دو ایمان سے مشرک نک گواہی قبلی گی مطلب نا مورت خستان مورت لار نکاح چاہتا رلی وحان کی بولا چلو ار چاہتا رلی اس خبران دا گواہان ہو بکی حنا پکنا اس تا پنیش دا مشرکان دی مچہ مشرکان بکی گواہان ہو دا مورت لار نکاح دی ندی شویتا سے شو نما تو ایدر نور غلطی غلطی مسئلہ خبری سلا کیا نخو ماں تل مسئلہ دی غلطا کر لی اس میں غلطی خبری خواہ مخواہ کر تا چا غلطی مسئلہ دا کوا لی اس میں غلطی خبری در تر کوا لی دی بل غیر مخلد او حکیم او دلته تازه تازه شو نو ما سره وزل کې میسج شروع شو هغه وخت مو مزګار او په تلیفون مو ملګې او په میسج باندې کې او بازرو ډېر مخ کې ما سره باس کې وسره وان در وان ما ته په وسو کو مورتي پلان دي ژوند دې کې مړوي مړل مورتي مسلمان او مشرک ماته مشرک جهنم کې سوځي ګری الفاظ کې ماته ویل او حرفي مورتي مردي ولا غو ژوند دې مورتي هغه مسلمان کې سوځي هغه مسلمان الحمدلله نه غیر مخلد مورتل خان مور دی مسلمان پلار دی کافر نو مورتل دی مسلمان او کافر نکا کی گی نو مات ہوئی چی ولی صحابہ اکرام او کچی شروع نو مورتل پا ہوئی جان مقی اس کا بغاو کی حکم نو راگل والا تنکی والا مشرکاتی آتایو او دیو کی حکم شتر اس طرح مورا پلار نکا پدا گی نو بز داگا تر پہ کنزل مکر نو بز دی طول غریبانو حالت بیا دیوی چی کرتا پسنو شروع کی نو مورتل ہوئی چی دا تقلید نمو نیکن خپل نصب ہم بیا نشی ثابت ہوئی جب حلالی نئی مناسب خبر پتی پویش ہو یو خبر بلا دلتی کیو بیتا دلائیو تزو گوری اتباع تقلید اطاعت دا الفاظ مترادف دی معنی ہوا دا مطلب او معنی غیر مقلد وی تقلید و اتباع کی فرق دی علی کسا فرق دے بکی وی تقلید وی لکی دا چاہ بدلیل خبر مانا او اتباع ویل کیږي د چا داسې خبره منل چې د قرآن سنت نه ورباندې دلیل وي خبره پوه شوې. تقلید ویل کیږي د چا بې دلیله خبره منل ته او اتباع ویل کیږي د چا داسې خبره منل چې د قرآن سنت نه ورباندې دلیل موجود وي. دلته یو مری سار کو د هیتابات کې علما هم ناستو دغه خپلوان هم راغلي یو کارخانه پینټری کې نو ما ته چې دوړو کې فرق دی مور ته فرق دی دے دے شیخ امین اللہ کتاب رہو اس رغی نخوا مورتل دا بن کا بلولی بن کا مورتل ترہ دے تقلید کے قرآن رہو لے حدیث کتاب رہو لے کا ما توی نظر دے اتباع کو مورتل اتباع سکتے ہوئے لکھی وی دے چاہ با دلیل خبر مانال یعنی سے قرآن سنن دے بی دلیل او تقلید ہوئے لکھی رچا بی دلیل خبر مورتل دے مانا دارا چی تدا ویل غالی چی تقلید دا غیر اللہ ناجائز دے او اتباع دا غیر اللہ جائز دے مورتل اللہ مورتل یو دلیل پی ہوئے دلیل شروع کو بسم اللہ من الشیطان الرجیم اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونی اولیاء ما تو طور تلک سوچو کہ چار رات کی
اتبعوا ما انزل الیکم من رب تابیداری کوي دغه ستاسو ته نازل شوی تر بل رب ستاسو ولا تتبعوا من دون اولیاء د ما سی والله اتباع ما کوي د ما سی والله اتباع ما کوي نو دا وسو تغیر الله تقلید ناجایز دی او اتباع او قران سوی ولا تتبعوا من دون اولیاء تغیر الله اتباع ما کوي نو ما ورته تر خپل دا ویرات کې قسمه تور تر سوچو تا سوچو کو مسکه شو زه بس قسم دے دیو دا بزبیران غیر مقلد نری دیو تے اور ٹو رس دکڑی لا چی تک کلم رہی سار کے قسم دے پے اٹھ کیم نہ پئی گی دا غریباں ام دا قسش نری بہس نہ پئی تو تے رٹے اس دکڑی اج دیو تا لگ سوچو گزار پسی و خاندلا اما تے تو خپل دا ویرت کے کم کلا تن پئی گی متا ر دی غریباں اول خود دا دا غلط رہ دا قران نہ خلاف تا چ اتباع لکھی گی دا چاتی سے خبر مان چ قران سنن نور باندھی حالانکہ سنگ زبرتی ہو یا تو زیاد بنو ہو خیر تھی کوئی داخیر میں متبی و منظر اللہ کل سے بھوگ بلش دیو تچ تابی داری وہ کی منظر اللہ قالو دیو بوے بل نتبی و ما الفین علی آبانا بلکہ تابی داری کڑی دمونگا دا اغس چی بیا من تیرے من پاگی باندی پلار نی کخپل بل نتبی و بل ما الفین علی آبانا کم پلار نی کا اولو کانا آبا اوہم لا یقیلون سی و لیترون اغا پلاران چی اغا پا ہدایتم نو مشرکانو او اقل ام نو لگو دکم عقل او مشرکانو پلار نکا پلارا باندی تک تا قرآن سوئی اتباع ورطا ہوئی سو ورطا ہوئی یا بل جا رازی واتبو آل فراو دیو تابیداری وقل دکار دا فراو دا فراو نو پا تابیداری بنیس دلیلو دا قرآن حدیث یا حدیث گی رازی القیس من دان نفسه وامر لما بعد الموت والعاجز من ادبا نفسه هواها وتمنى العاجز سڑے غدے چتا بیداری وکلا نفس تو خواہشات او د خواہشات په اتباع باندې دلیل دی او د دې تاریخ د قران سنت نه خلاف شو کړو شو الګ پوجي گئی دریم نمبر تاسو ګوري تاریخ مون سو وایو ته التقلید اتباع الغیری التقلید اتباع التقلید اتباع الروایتی اور تقلید تفسیر کئی پہ اتباع سرا وہ چرت بنے دواڑو کے فرق ہوئے تعریف دشی بغیر سردا ہو باطل لے تعریف دشی بغیر سردا ہو اتا تو مال قسم گزتے ہوئے تو اسمان تھا دماغ بھی خراب شری دت سے گڑی بڑی ہوئی جو دواڑو کے فرق ہوئے بابا یو سردا بول تعریف دے سر بار کے حالانکہ پورے نہ سوئی پتے تو اور تو دلیل در سر سر تقلید اتباع جو فرق دے وہ امام شوکانی لکھ لی تھی ابن قیم لکھ لی اور درویش صاحب کتاب لکھ لے رحمہ اللہ اور شیخ امین اللہ باندھ جو زبردست لکھ لے کری تھی ذرا نواخ لے جائے کتاب اور آگا زے پذے باندھ ادھر کتاب رد چکی زے پذیر ادھر خبر وہی یوزی کی وہی وہی کارغا ول خری او مخو کا سنڈی کارغا ول خری او مخو کا سنڈی نو تقلید رد کی او تقلید کی خبلا تقلید ہوتا کہ نہ ذکر ہوئی نہیں نور مولانا صاحب دویم خبر ہے اہم بلا تقلید پر دو قسم ہے یو تقلیدی مضموم یو تقلیدی محمود اتباعی محمود اتباعی مضموم اطاعت محمود اطاعت مضموم پوری اتباع اور تقلید اطلاق پر دوڑو کی پر مضموم کی کیوں پا محمود خو یو حرام دے یو جائز دے نازیم دے لگتو یہ ماں تے چھے پو کہ اپتے بگی تو رٹی ریوا چاو صرف دو پتی خوبا بگی ماں چاو ہے ایوسی اوبر اوڑی دے اس کو خونے دی نمونہ سے دوڑو کی پرخ تاسو گو رہی پائی دی پائی دود دود لبن حلیب شورت ہوئی بلا سب دا اس گو رہا مونہ سب دا سپائی گئی تم پائی گئی لکی او دا غوا گئی تم لکی دا پائی گئی اطلاق پر دوڑو باندی کی کوئی حرام دی بل چاہیز دی حلال دی دا غصیر دے تقلید اطلاق پر دا محمود ہم کی پر دا مضموم ہم کی کوئی حلال دے بل واجب دے یو حرام دے بل واجب دے اس دے یو پٹسل کی بل وحل دا غلط دے دقا سی تقلید مضموم والا دلائل را غستل او دا محمود رد کے وال دا غلط خبر دے ورم زین کرا اللہ تازی دلائل تو امید دے بدے وہ پہشو ہی انشاءاللہ کنے پہشو ہونا سے بیکال لرا شیخا دا وہی وہی زر زر ختم ہو بس پوئی دلو بلو پوئی دلو اس شیخ ہے مرخ خمیسے کالو ختم ہم کول تخبر دوسری کی جماعت کی نو حتی جمعہ پرز باندی تو کسرا گئے ماں تو یہ لکار میں در سر مرتب آیا
فاته مړ ټول ورځ موږ ستړي شو وای دلته مقام راځو درې څلور سپارې ته وتن پسې نور ستړي کې والا کې ودرې دی شو ما تل څه وکړه ما ته په دې قرآن پته پوهېږي رستا پاتې پوهېږي موږ خو پوهېږو او اوس یو رکو وایه یو پرېږده چې ختم دی هغسې وایي مسلم کاري چې درز ورکوه چې ختمېږي منو اے مومنانو اے ایمان خواندانو اطیعوا اللہ اطاعت کوئی دا اللہ و اطیعوا الرسول اطاعت کوئی دا رسول و اولی الامر منکم اطاعت کوئی دا فقہا استاسونا دا مجتہدین استاسونا دیکھ مناسب تاسو گو رہی 33 نمبر صفحہ باندھی مناسب 32 نمبر صفحہ تفسیر کبیر کی امام رازی لکھلی دی اطیعوا اللہ نمورات کتاب اللہ اطیعوا الرسول نمورات سنت رسول قل الامر منكم اجماع فان تنازعتم بشيء فردوا الى الله والرسول مراد اجتهاد مجتهد قياس شرعي برحال ايات تبيو غره اي مؤمنانو اطاعت كوي د الله او اطاعت كوي د رسول قل الامر منكم اطاعت كوي د ولي الامر استا سنا الله دي كتاب سوره مناسب دي كي اطيعوا صيغه الامر راغلي اطيعوا صيغه او امر راضی د وجود د پاره کله چې ردی خلاف قرینه نه وي زموږ داوم داو چې تقلید واجب دی او د دینه ثابت شول چې تقلید واجب دی چې تقلید د استلال تاسو ته خو سبب باندې لیکل شوی دی مناسب تقریبا په دغرنگی اطیو شغدا امر دا او امر راضی دا وجود دا فارا معلوم ہے تقلید واجب دے او زمون داوم دارج تقلید سو پوری شوی پہ استلال آسان ہوں تیرے بطول کی بدا رہا سی یوں نیم کی بدلی لیکن اطیو شغدا سدا امر دا امر راضی دا سر پارا کلی چلی دی خلاف کرینا موجود نہیں دلتا نیش تیرے خلاف کرینا او معلوم ہے جی تقلید واجب دے دوم نمبر ملاسک علاقہ دا اولیل امر نسوک مراد دی مددین مراد فقہا مجتہدین مراد دی سوک مراد دی وای مناسب سوک مراد دی دلتا بدغ باندی مونگ لگ دلائل نقل کردی مناسب تاثر تو گوری سبا نمبر 33 باندی پیدا ہم کو دولی الامر پدی مینز میں سبا کی دی دولی الامر نمراد فقہای کرام دی من مجتہدین اور پدی باندی دلیل نمبر 1 دا قرآن نار قرآن یفسر بعضہ بعضہ یفسر بعضہ بعضہ اللہ تعالیٰ فرمائی ودا جاؤ امر من الامن کل چرا شری تیو کار دا امن متعلق او الخوف یاری یاری متعلق ازاو بین دو خورے غیلرا ولو رد دو الى الرسول کدی واپس کلی وی رد کلی وی خبر رسول تا و الى اولی الامر یا اولی الامر تا من هم دا دیونا اور دا اولی الامر تا تفسیر بس سرکی و الى اولی الامر من هم دا اولی الامر تفسیر کی لعلمه اللذین استنبتون من نخام خبا خبر معلوم کلی وی خبر ته تبر رسیدلی وه کسان چې استنباط کوون کې دی دینه چې استنباط کوي هغه دیونه نو د قول الامر تفسیر په وکو په العالم هو الذين يستنبطون منهم سره یعنی د قول الامر هغه څوک دی چې استنباط باندې قدرت لري چې په سبا دی قدرت لري او استنباط کار نه چاته او موږ ته دی چا کار دی چا کار دی نو قران د دې آیات نه معلوم شو چې قول الامر څوک دی مجتہدین فقہا سوک دی علیکہ پتہ پوئے شوئی مخ کی دویم نمبر گورے دویم دلیل پاکرنو کی رکھو گی امام حاکم پر مستدرک علی السیحین جلے 125 قدیمی چاپ کی لکھے لی جابر نے فرمائی ردین مراد فقہا دی ردین مراد اولی الفقہ والخیر اغلی کے لی نمبر 3 عبداللہ ابن عباس عن ابن عباس ان کے قولی تعالی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول اولی الامر منکم قالا اب فرمائی اہل الفقہ والدین ددین مراد فقہا مجتہدین دی او مخ کی لیکی پدر قبسی فا اوجب اللہ تعاتم اللہ ددی وطاعت واجب کردے دے مستدرک چلے 125
امام مجاہد، امام عطا، حسن بصری، ابو العالی دی ٹول فرمائی رضی المراد مجتہدین دی، تفسیر ابن کثیر جلد ایک صفحہ 689، احکام القرآن کی امام ابو بکر جساس رازیم لکھ رضی المراد علماء دی، روح المانی عالم التنزیل ہم لکھ رضی المراد فقہا دی، نمبر 10 تفسیر کبیر جلد 4 صفحہ 113 کی دی، ان لا نزا دیو پتی کے حصے اختلاف میں سے، ان جماعت من الصحابۃ والتابعین جب شک جماعت د صحابہ تابعین حملو قول اول الامر منکم علی العلماء، حمل کړه د قول د اول الامر پچا باندې، پچا باندې علماء او د عالم پر د کامل مراد دی، پر د کامل څوک دی؟ مجتهد دی، فقیه دی، ادینه مراد اجماع د صحابہ د جدین مراد څوک دی؟ مجتهد دی. او تاسو به دا ویلی مناسب لاندې مو حوالی نقل کړي چې تفسیر د صحابی دا مناسب د مرفوع حدیثو کم لري، تفسیر صحابی مسند مناسب پہ استلال پوشوائی تاسو آیات تلاڑ شئی واپس لاڑ شئی آیات تا آیات تگو رہی مناسب اول اعتراض پیدا کئی ویرا تاسو ثابت ہوئی تقلید شخصی او اول الامر منکم جماعت ثابت ہوئی تسا تقلید شخصی سشی ثابت ہوئی مناسب سندہ ہونا ثابتی مطور تو ہے جو مناسب دا قید و تعویلی من مخیل کلیم دا دروس مناظر کیوں گوری دا غیر مقلد کتاب ان حوالی مغی کی من گور کلی دی کل چر جمع نسبت جمع توشین و تقسیم پا احاد و باندی کی نسبت دا جمع چکل وشی جمع تن و تقسیم احاد و باندی کی لکہ مثال سے دے لکا فغسلو وجوہکم او دا سب باب کی اللہ فرمائی فغسلو گھر نسبت دے جمی جمی شاہ تشوے دے جمی تشوے دے فغسلو اوین زیتاس وجوہکم مخون اخبل وجوہ جمع دا والا کہ تاسو بودا سے کہ یو مخین زی گڑی رین زی یو مخین زی والی لکھ دا وجوہ جمع را گلی دا مطلب ہوئے چھ نسبت دے جمی جمی توشی تقسیم ہے حادو باندی کی یا بل میں سے فقتو ہر سکو مطلب بیا ہوئے چھ نسبت دے جمی جمی تشوے تقسیم ہے حادو شوے دگا سی دل تیرا نسبت د جمع شوی د چاہتا جمع تا تقسیم بچاو شو تقلید شخصی ورنہ ثابت شو پل شوی لکھا دہیم اعتراض کے و یا تصور اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم سور اگلی دی اطاعت دا اللہ اطاعت دا رسول اطاعت دا فقہا سیغی ورا اگلی دا اطیعو و اتاسو دا اللہ اطاعت دا سوائی پرس دا رسول اللہ سے اطاعت دا پرس دا مستحید آگئی تا واجب یا دری وڑو تو واجب ہو یا دری وڑو تو پرز ہو جائے سیغا خوئی ورہ گلی دیکھتا ہم آتیو تعلیم ریمو کسو کا لمخ کی دا جب تر شیخ امیر اللہ او دا مفتی مجیب رحمان سے حفظہ اللہ دا ہوئی مناظر ہو رہے دے بنا کچھر تا دا ہوئی اعتراض کرو دی طرف وہ جواب نہ ہو ملو مناظر کی در خبری جواب نہ کی موقع ملو نشکل توجہ و نگر سی مما تا تعلیم ہو چھر تیسا جواب دے مورتی ملگری دیتا لڑا تقسام پیجنی مورتی مونگا وای اصول کی چھ دلالت پسلو قسم دے قطعی ثبوت قطعی دلالت یعنی ثبوت ہم قطعی وی او دلالت ہم مانا مراد ہم قطعی وی زونی ثبوت زونی دلالت چھ دوارا زونی وی قطعی ثبوت زونی دلالت زونی ثبوت قطعی دلالت اولنے قسم چھرے قطعی ثبوت قطعی دلالت دا پرزیت فائدہ کئی منکرے کافر دا نور چھرے دا پرزیت نفائدہ کئی دلتے اطیع اللہ اطیع الرسول قطعی ثبوت ہو دے رہا قرآن آیات دے او پا اطیع اللہ اطیع الرسول کی قطعی ثبوت ہم دے سیا دے وہ ایک قطعی دلالت ہم دے مولا سب دلالت قطعی دے اس سے شک گوان پر کی نشتہ دے شک شبو او قولی الامر دلتے قطعی ثبوت خود دے خود قطعی دلالت نہ دے زی خود بار نقرائین روڑا ہوں گا بار نمسر روڑا نسطی معلوم شو وجوب تی ثابت شو ستی ثابت شو وجوب تی ثابت شو اس کے لئے قطعی دلالت ہے خوب یا غیر مقلد تمہیں کافر ہوا ہے گمراہ مردن ہوا ہے تعلیم تجمعہ اڈیر خوشحال شو آگا وقت کی رتبی 500 روپئی سے روٹ کر رہا درے میں اعتراض کئی ہوئی ہے تصور اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم اطیع دا اللہ سلام لفظ دیتا دا رسول اللہ سلام لفظ دیتا اولی الامر سلام نگر آگلے دا والی اور تو یار دا قرآن یاد تے مونگ پیمان لر مونگ اللہ اللہ مشوری نور کچھ تا دیسی ولی ویلو دیسی دی ولی نور مونگ غیر مقلد کاری مونگ کاری نور ابلیس کاری بس امن نا وسلم
دیم نمبر دادا دا زکا سیدہ اللہ او رسول اطاعت مستقل بالذات او اغا مقصود ہو او دا مجتہد اطاعت چیدے اغا مستقل بالذات مقصود ندے اغو ذریعہ دا پجتہدی مسائلو کے اللہ و رسول تا درسے دو دے وجہ نے اللہ لفظ دا اطاعت مستقل پا نوڑو پا مخیاتا کنو خماتو مطولی ہو کمیلو اطاعت سوئی لی بنا سا دے پوش سوئی ترازات شو دے سلورم اعتراض دا کئی کنا ویر دلتا بلپس دا اطاعت را گلتا اس پہ تقلید ثابت ہو نمو وائی ممخ کی ورچ اطاعت دا پول الفاظی دی الفاظی مترادف دی مانائی ہو دا مناسب بل اعتراض کئی مناسب ہو ویر دولی ابن بادشاہان مورد دی امام ونی پا بادشاہ نا میں ولی کوئی تقلید ورته اول خبره خدا نه کړ دینه بادشاہان مراد شنو بادشاہان د دین مراد دی بادشاہان د دنیا نه دی مراد امام علی پر دین یقینا بادشاہ او امام شفیع بادشاہ او مالک بادشاہ او احمد بادشاہ او رحم محمد دویم نمبر د قران د نزول زباری ته کوم راړ شي اشکال نه وری دی اولنه بادشاہ خلیفہ سوکو ابو بکر صدیق هغه مجتهد مو خلیفہ مو دویم سوکو عمر فاروق دریم عثمان غنی سلورم علی مرتضی هغه کې هر یو مستیدم او خلیفہ ولت کوئی تراز نہ وردی روز تجربې دې نه خلق له سنت بادشاہی لاړه نو بیا د سوال وشم کله تراز کې ورساو زمانه ته لاړ سره قران د نزول اشکال ختم شو او درې نمبر ولته ستا خو غره چې زده عمران خان تقلید وکي ما بادشاہ په دې مسایلو کې بیا دې علماء ته بیا هم دغه ته محتاج دي ورسې بیا برازیت لحاظ دا سوال به زه بل سوال کوي کنه وہی دی آیات کی تاسو مخ کیوں گورے لکے غیر مقلد اے مومنان و اطاعت کوئی دا اللہ و اطاعت کوئی دا رسول اطاعت کوئی دا فقہا و استاذ وزا ٹھیک دے کوئی خوفا ان تنازعاتو کہ اختلاف راشی پتا اس کی اے مو پرمنس کی اختلاف راشی فرد دو اللہ و رسول بے تقلید مکوا بے اطاعت کوا دا اللہ و رسول بے خبر قرآن حدیث درد کے ہوئے مجتہدین پریک دے ہوئے مجھے کل اختلاف راشی وقت اختلاف کی دو مجتہد تقلید کے ہوئے جائز نہ شروع دے آیت مطابق ٹھیک دا خبر پوش ہوئی اور تو جواب دا دے فَإِن تَنَازَعْتُمْ سو دل تیرا فارا غلی دا دے فاتم ہوئے تاقیب مالوسا سورتو آئیو سورتو آئیو مطلب ہے دائی چھے دا خطاب عمومی نہ دے بلکہ ردی فا نمخ کے جسوک ذکر شوئی دے متصلن خطاب آگوئی ترے مکی عمومی خطاب ہوشوئے مومنان اطاعت کوئی دا اللہ اطاعت کوئی دا رسول اطاعت کوئی دا اولی الامر آخرہ نہیں سوکر آگئے سوکر آگا اس خطاب دیو تا شوپا ان تنازاتم فارا لے تاقیب مالو سل بر اے مجتہدی دیمو تا سمیں اس کی اختلاف راگئے رجوع چاہتا ہو کئی اللہ رسول تا مسئلہ ترد کئی مسئلہ چاہتا رد کئی قرآن و حدیث تا یو قانون خدا شو دا روی قیده دا فارازیر تاقیب مالو سل پارا دا خطاب عمومی نده بلکه چا تره اولی الامر تده دویم جواب داده حالا که دا رد که اول ارسو که ولیش تازو مولیان یه طول تاسو گره یو سوک پاسی که زورت اختلافی مسئله ویم قرآن سنت که دیما تا بو خیده غی حال بی عوام که ولیش یه نکا که ولیش غیر مقلد تو خبرو کی وامی را پاس و آوی کی وامی را پاس و ارتے زورتے مسئلہ اختلافی اگدم مسئلہ سلے پجاز کیسی جس کے روان دے اوبن نشتر فاقر تورے نورتا سوئے خاور ہم نشتر ایسی پکی تیمو مویز بسا کئی دیرے مجھ ٹیم لے اور تو مسئلہ قرآن حدیث طرد کئی ومی اور مولائی نشک والے ہمی بیسے ہو کی نو دے ہو جنہی ماں بکر جساس رازی لی کلی دے خواہ مون حوالہ ور کلی دا جے خیر کی مون حوالہ ور کلی دا سبا نمبر 37 بان دے اوار دے فأمر أولي الأمر فأمر أولي الأمر برد المتنازع في إلى كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم إذ كانت العامة ومن ليس من أهل ليست هذه منزلته أركل شيء عام خلق أو أغسوك شيء أغد دي أهليتنا لريد دي منزلني لأنهم لا يعرفون ذكر شيء ديو نبي جني مخجي بربا چرت لي كليه دلتك نشتري ذکر چې دیو نه پیژنې کیفیت د رد
الى کتاب اللہ و سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. رد کول مسئلہ کتاب و سنت تا نو دین ثابت شوا پسبت انه خطاب للعلماء ثابت شوا چې دا خطاب دے مجتہدین و تعام خلق تا نہ دے اور پوئی شوئی خطاب چاہتا ہے مجتہدین دین دلیل اور یوں پوئی شوئی لگا کنا شو پوئی دین دلیل تا مخکر آشی مانا سا سپا نمبر 40 وقالو لو کننا نسمع و ناقلو وہی بدا غیر مقلد ترجمہ کھولے سے دیو از وکلی پر وقت لیدہ حرامیان مجھے چی کمی حوالی اس طور کو مگر تکٹ کی ماں مناظر کم دا ترجمہ کردی جو بے مورد صاحبی تکڑی دا الحمدللہ دیو پر خاموشی بھی دی بیا نو اگر زمان دا غیر خوال لگوی خروس تا حوالی نر علی بے حرامیان مجھے ذکر اللہ حوال نمی وجہ زمان قبر پورا نقل کے جو بشکال نہیں اچھا کل قبرون دا غیر مقلد را پاس کنا مسرون و سنڈی وقالوا اوي بدا غير مقلدين اچھا بہر شکل کی لو كنا نسمو کاش کم تقلید کرے وے ترجمے تے گورے وے غلط ہوئی نہ لو نس كنا نسمو کاش کم تقلید کرے وے او نا خلو یا مجتہدین وے یا دا بنو ایسی ہم اجتہاد کرو زکر چلے مجتہد نے اجتہاد کے خوبے غر کی او نا خلو یا مجتہدین وے ما کننا فی اصحاب السیر نبوی من کو جہنمیانو کی سمجھ چیارا جب بتر جمع دے ہوئے کدھا وہ رہے بنا سے شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ نے وہ رہے دلے دے دا زمان میں رغیر مقلن و طول پسند کی دے بنا سے مسلم شخصیت شاہ عبدالعزیز شاہ علیہ سب زوے رحمہ اللہ دا تفسیر عزیزی لکھلے دے وہ کاش وہ بادشوہ دے پورا کڑا ہی نہ دے دا قرآن و مجید اجمعی زبکی دا طول اول ترجمہ کے ان کے شاہ علیہ اللہ دے پاگیر اغبوتی کٹلے شوید او اول پاجمع جب کی تفسیر لکھن کے شاہ عبدالعزیز تھے علماء فرمائی کہ دیو دا جرت نہ ہوئے کڑے بل اجمی مشکل ہو چاہے قیمت پر جرت کڑے ہو چاہے قرآن ترجمہ و تفسیر ہوئے لکھی دویم نمبر شاہ عبدالعزیز بخپل دی تفسیر کی لکھی وہ دی قیمت پر رض بخل کو خپل عمل راغست سید اللہ مخی تبزی ما بخپل دا تفسیر راغست سید اللہ مخی تبزی کمشکم چاہے زمان دا عمل لدوم را ناز دے اور تبزی تفسیر زمان دا طول و نکہ دے روحانی سمونگ نسب نا حدیث جو دا ٹوٹ پا غرسی گی او علماء وی کہ دا تفسیر پورا کڑے وی پا جمعی جب اکی بے دا تفسیر قرضا دا کڑے وی او کاش پورے نکڑے شو او فاد شو و دے سلی کی بدا رکی دے تفسیر عزیزی پارا نمبر 29 سبا نمبر 13 کی وی و بازے از مغباز از مفسرین نسما و رابر تقلید و ناقلو رابر اجتحاد حمل نبودہ ہم کیا ہر دو رائے نجاتا ہے مبصرین دا نسماو پر تقلید باندې عمل کړی دی او ناقل یې په اجتهاد باندې عمل کړی دی چې تقه دولارې د نجات دی بس مونږ نه دی کړی تفسیر چا وکړو او دقه شیخ عبدالله مالی چې دهلی هم لیکي تفسیر قانی جلد 7 صفحه 79 تر حواله هم نقل کړی ده دی لیکي انسان کی فلاح کے دو طریقے اول اور آسان یہ کہ کسی ناسخ اور حادی کے بعد سن کر مان لے یہ تقلید کا مرتبہ ہے اس لیے اس کو مقدم کیا دوم یہ کہ خود عقل سلیم سے غور و تدبر کرے یہ اجتہاد کا مرتبہ پھر جس کو دونوں بات کی نصیب نہ ہو لیکن مجتہد ہم نہ دے تقلید ہم نہ کہ دوڑا اور طرف سے تو اس کے برباد ہونے میں کیا شک ہے تدیب برباد کے دو کسی شک دے رہا کو جہنمی دے حقانی جل 1 7 صفحہ 169 اور تانوی سے اندگر لکل دی دعوات عبدیت کی امام بخاری رحمہ اللہ اگر حدیث نقل کی او بیا لکھی کلچ دا منافق پٹائی ہوشی قبر کی دے ویلا دری سوال جواب دی کہ انہوں پرشتی وہی اور تو ویلا درائی تھا ولا تلائی تھا نو مجتہی دوی نے تقلید کا وقبی وقفہ آشی نمبر 8 کی ترجمہ کی اے لا علم تب نفسی کبیل استلالی نو ہم پر اجتہاد باندی ریس قدرت لرو ولد تبات العلماء ابی تقلید فی ما یقولون نری دا علماء تقلید کا بخاری جل 1 صفحہ 258 ذہنم اخلاص چھو مہم نظر نہ لے بخاری حدیث ہم پکی راو حدیث ترجمان نظر نہ علامہ سارن پوری نہ موکلا خدا رہ دیو بن نمخ کی ترشو ہے مولا قسم نہ نترے مولا استاز ہو دویم نمبر شیخ عبدالعلم مہدی سے دیلوی نمو خود تفسیر عزیزی نمو خورج زمان ترجمہ صحیح تھا را شکیات ترجمہ تو قالو اوی بدا غیر مقلدین چپہر شکل کی لو کننا نسمو کاش کم تقلید کرے او ناقلو
مشتہدین میں کننا بھی حساب سے انہوں بھی پہچاننا میں انہوں کی استلال دا دے دے آیات کے رغیر مشتہد دا پار پتر کے تقلیب باندی دا وعید دا جہنم را غلے دے اور معلوم ہو شج تقلیب واجب دے اور غیر مشتہد دا پار پتر کے تقلیب کمراہی دا مجھے یوزی تتلے ہوں یہ غیر مقلد ملاو پاسی دا مخا مخا دیو دے شکر من پتل گی انداز ماتوی قبر کی با تقلیب تپوس کی گی اور دے مطلب دار ہے قبر کی تپوس کن کی بس داتا سو پسود کار کرو نما خل کو توی مورت القبر کی بر زکات تپوس کی گی ویلنا مائی دے منزو کی گی ویلنا مائی دے دی مولی سے بقول دا پسود کار فوش قبر کی تپوس نے کی گی میں کرو دے مورت تا قبر کی وی حشر کی بھی ہم تپوس کی گی لگ سبا روک مورت را قبر دا پاری مورت را بخاری دا دیو آیتو آیو دا حشر دا پاری مورت را قرآن دا آیتو آیو یقین ہوں کہ بودے ٹھول بھائیم سوال جواب نشست دو دے بھائی آپ دخل کو شاہتا پٹھے دو دا اس جواب مارتا ہوگا مختلف شاہتا ہوں اکتالیس سپا باندی دے نمبر تین دلیل پہلی دلیل کوئی شوئے لکھ بریشتا ہاں سخوان دے در نکو یار ہاں دل بٹول کی دیو دلیل خوال دور کو دلیل نمبر تین وقت بے سبیل من انابا تابیداری کی وہ دلاری دا مذہب دا غچا انا بیلی زمان طرف تر رجوع کئی دی کتا سوگو سبیل پمانا دا لاری سر رازی مذہب ہم پمانا دا لو لاری تولے کی تابیداری کی وہ دا مذہب دا غچا انا بیلی زمان طرف تر رجوع کئی گو رہی امام ونی پر منی بیل اللہ ہو اجتہادی مسائل کی سلور والا امامانو شیطان تو رجوع کول کہ اللہ تے کول چاہتے کول منیب اللہ اور کہا سلور والا مجدین سو منیبین اللہ اور قرآن ہوئی تابیداری کوا تقلید کوا ملو کڑی سے برمائے مناظرہ دا دا آیت ہوئی وَتَّبِ اور تقلید کر اغیر مقلو استرکل اللہ استرکل اللہ انہا اللہ بار بار لگی ملو کڑی سے برمائے شرم نہیں آتی ابھی تقلید کے رد کے لیے اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دون اولیاء پڑھ رہے تھے جب آپ تو آپ کو شرم نہیں آ رہی تھی تقلید در رد دفعہ رہی دکھا یاد پیش کہ وہ چیز تقلید سے رکھوں اور اس کو مذہب دارے جو دوڑا جدا دیں تو لے رد کے رد تقلید پہ اتباع سر جب وہ دوڑا یہ گڑا ماں روزہ کر اتباع ترجمہ تقلید ہوں کہ ہمارا برز گناہ کشتر ہوتا رہا برز گناہ دیتے مکہ وہ تبی تقلید کوا سبیل من مذہب داغا چاہنا ویلی چھ رجوع کی زمان طرف تھا مدر تو متوی سے غلط امر را کرے دا او امر راضی دو وجوب دا بارے کل چر دی خلاف کرے نا موجود ہے نہیں نو دینا معلوم ہو شجر مجتہد تقلید واجب ہے کوئی شوئی آسان استعلال شو ماتے غیر مقلد ہوئی یوزی کی ہوئی امام علی پرم قرآن کشتے حدیث کشتے نو ماتے وہ خیر قرآن حدیث ہے مورت الخیر میں دا تکینا مورت ویلہ اس مصفقین منزی چاپ سے کوئی لئے امام سے پسیو مارتے ولی ورکا ومار راکین قرآن ہوئی رکو کوئی رکو کو ان کے سلا ذکر دے جز مراتی نکل علا قدم اجازی مرسل دا مارتے مولی سے ورکا ومار راکین کی طرح خپلی امام نمو غایا بہت طبی سبیل امان انا ہوئی کہ بزر خپلی امام نمو غایا کتیل تنہ شکر ہے بہلتی مانم مطالبہ مکہ وہ قرآن ہوئی جتا سکر جمع کوئی ان کو بسی جمع کوئی بس کب امام پشرائی تو امامت پوری مشاہدے رکھے ودرے بسی بس قرآن ہوئی تاسو دا صاحب مذہب تقلید کوئی بس دا منت تواتور دا امت راخی اجماع دا امت راخی جب لنکے صاحب مذہب مجدہی ترچے والے تقلیدے کو کہ خام اقا ما پا منز نم ندر اغلی مشرک کے نبیا خوال غٹ مشرک تای دا ورزی پنزر ٹیمو بکی نمو نخے مماوت اللہ قرآن نخو بیا رجسٹر جوڑ کے پنزر نمو نخو بکی روزا نخے بیا خوال قرآن پاتی نشی ایو ما شم را گئے ویز من خوزا امام سیل دے ویغا وعدی دے نوی اگر چی تالا دی امام امام تو چی تالا دی امام پر مور نوم درزی گی مو چینا نوی تیولی بیا تقلید کے نوی مورتی لیکن مولی سے پسی تمونس کے ردر مور نوم درزی گی ویلنا نوی تل تا پسی موز بیا ولی کے دا واسی ما شما رو سوالات دیتا سی خلق تو مرخائی مخ کی راشی بنا سی دلیل ببایا لیسا با فضلو اہل ذکری سوال کوئی اہل ذکرنا دو مجتہدینونا تقلید کوئی دو مجتہدین ان کو تم لا تعلمون کتا سو مجتہدین نہیں تقلید کے ہوئی دو مجتہدین و کتا سو مجتہدین نہیں ان کن تم لا تعلمون کتا سو مجتہدین نہیں دیکھیں مفصلو سے غلی امر را غلی دو امر رازی دو وجوب دو پارکل سے دی خلاف کرینا موجود ہے نبی دل تم نشتر خلاف کرینا معلوم شج تقلید واجب
معلوم شو چې تقلید پوهیږم خبره خو هم حوالی نقل کړی دي چې د سوال کولو نه مراد دلته څه دی تقلید څه دی ما ته ګورئ او وای ښه سوال کو د دې حوالی موږ دروسې مناظره کې ورکړی دي مناسب چې سوال کول تقلید وای سوال کول تقلید دی ته ورته بیا خو مقلد بهتر وي لکه مقلد بهتر وي مقلد او مقلد بهتر وي اوس موږ مقلدین امام منبر مولا مقلد دی امام صاحب بهتر دی موږ ښه نو بیا خو قرآن وایي سل بنی اسرائیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کر بنی اسرائیل نو بے نبی اسن بنی اسرائیل مقلد سو استاسو بخبر اعوذ باللہ نو مو مینا سوال پتو قسم دے یو سوال راضی د خصم د خاموش کولو د پاره اگر تقلید نہ رہے دویم سوال راضی چې غیر مجتہد پوخ د علم کی د مجتہد نہ تپوس کای اگر سوال تقلید دے رسول اللہ تاسو کوم آیات پیش کوي اگر سوال د اتمام حجت د پاره دے ذکر بن اسرائیل بن اللہ نماز ذکر للا بے خیر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت کم آتے نام میں تم بھائی نا اور دل دس من کم ہوئی دپو خد لا علم ہی کہ تو سے کو ابھی غیر مقلد تا سودا ویلے شی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چ کم مسئلہ کی تو سکو د اجتہادی وا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا علم نو ذ بالله اور بن اسرائیل تا علم باقی تو سکو شدا شی ویلے بے دس پسل سوال مکہ پویا شوی خبر تو بے ویلے اشتا وے دویم نمبر اعتراض پدې دا کوي کنه دویم نمبر اعتراض کوي مناسب وای دا خدای دی کتاب مبارک نازل شوی دی ته به ورته وای دا خو قاعده ده چې موږ به حواله لیکلی دا چې اعتبار عموم د لفظ لروي خصوص د واقع لره بس هو کوم ته خبر ختم شو دریم نمبر اعتراض بیا کوي لکه وای تاسو دا آیات وای فسألو اهل ذکر ان کنتم لا تعلمون مخ کی وایا بالبینات والزبور سوال کوي خو په دلیل سره سوال کوي خو په مطور ته وایا په ول سم سپار کی د آیات راغله ده ته بالبینات والزبور ور سره نشتری راغزي مستلال کو خبر ختم دو نمبر د بالبینات والزبور تعلق د ما ارسلنا سره ده مونږ چې بیا لګلو په دلیل معجزات سره لګلو په تسالو سره دا وی تعلق نشته ده دریم نمبر کې ردی تعلق د فسالو سره شي تاسو تقلید کوئ نو د دلیل مطالبه کوئ نو بیا مصنف ابن ابي شیبه مصنف عبدالرزاق کتاب الاسرار د قاضی ابو یوسف وغیرہ 36000 فتاوجات تساوو تابعین دي نو مجتهد صحابی په مسله دلیل ورخی نه تپوس کوونکی صحابی تابعی د دلیل مطالبه کوي نو که چرته دی آیت دغه مطلب وي کوم چې تاسو وایي نو د هغه صحابو په باره کې چې کوم حکم لګوئ هغه په موږ عمل کوو لکه پوه شو بل اعتراض دا کوي وایي خو په سلو ارزق تاسو ته چې مسله پوه شي خپل امام صاحب تپوس کوي د امام منفر خو نه کوي هلکه دلته چې مسله پوه شي خو ماته به راځي دلته بل مونی صاحب تپوس ځي خپل کلي عالم تپوس ځي جومات مونی صاحب تپوس ځي حقانی تپوس ځي امام منفر خو بادشي وایي دغه تپوس نه شي کولی تاسو له خپل جمعه ته مونږ سم مخلي نه شو بقول استاسو نو ته جواب ده ملګریه که زمونږ د جمعه مولي صاحب دعوه دا کړی چې رزم مجتهد دي خپل اجتهاد کوم مسله درخه خو بیا دره مولي صاحب تقلید شو او یقینا زمونږ احناف کی تر اوسه پورې دا دعوه چا نه کړې قانی ته کته ورشي هر زی ته ورشي ا مفتی صاحب صرف ناقل وي صرف د چانه نقل کړي امام مونی فر په کې چانه نقل کړي تقلید د چا شو امام مونی فر امام د چا شو دغه مفتی ځکه نه شو چې دا مفتی صرف ناقل دی دا مفتی صرف ناقل او غیر مقلد مولا خدا و دی زموږ مجتهد کوم د دا امی یقینا د مقلد شي د دا امی یقینا د مقلد شي امام مونی فر او فات شو نو او فات شو علم جون دی کنه په کشتره ونه زه دغه ته بوس کې دیش لو مخ کې دلته مخ کې حدیث تراشه مناسب خاصه نمبر 46 تراشه ایتونه ډیر دی مناسب د سلو مونږ ویل تاسو ته صرف یاد شي نو مونږ ذهن کې راشي ګالریکا دغه ته اوس کې خدای پرچ کې یک دوا دلیل نمبر ایک حدیث ہونا ثانی کرامت واقعہ داو مناسب توجہ ہو گئی
میں سب واقعی دعوا مدینہ منورې والا د ابن عباس رضی اللہ عنہ تبلیغ کو او مکی مکرمه والا نا مدینہ منور د زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ مکی مکرمه والا د ابن عباس رضی اللہ عنہ تبلیغ کو تغلی شخصیت کو مدینہ منورې والا راغلی حاجلا خپل مجتهد او فقیه ور سره نو دوی ته مسله پیښه شوه. مسله ور یاده وه اور مزید اطمینان دپاره ابن عباس رضی اللہ عنہ ته راغله. اچھی جواب ورک والا دیو دا مجتہد دا مذہب نہ بدلو ادیو تر منگے دا سر نہ بولو اور تتوا حدیث ہم کیوں ویلا سر ویلا ال کے اتر اس کو تاری پتر باری روا دا سر بزر ابھی ورتا پتوا حدیث ویلا ابن عباس رضی اللہ عنہ ورتا دو حدیث ویلا دو تے لا نتا میں او کہ اپنا عباس وانت تو خالق ہو سے ابن عباس تا خبر من تا تقلید من نہ کرو کله چې تر زید رضی الله عنه د امام مخالفت کې ستا خبره به مون نه مون د تغلی شخصي دی کنه ګوري ورته مون سره باندې کرم ته کله ته کوم نه تا موبایل ان کوال ک بشک ان اهل المدینه بشک مدینه والا سالو ان ابن عباس ان تاسو ګورئ ابن عباس نو ان امرات ان دوباره د خزه کې طواف چاږي طواف کړي ثم حاضر به ورته هجر غلي قال له ابن عباس نے دیو تو ول تن پھر ول دا تن پھر واپس تشی دا زنا قالو ادیو دا امام مذہب دانو ادیو ور تسم ویلا لا نا خذ بقول کا من عمل نکو بقول استا ون دا قول زید او نہ پری قول زید ابن ثابت بخاری شریف جل 1324 او فتح الباری جل 3750 کی نقل کی چې دور ته دو احادیث پیش لای ابن عباس رحمه الله سره ورته پیش لا دو احادیث فقالت الانصار انصار صحابو ورته ویلا لانو تا پیو کہ ابن عباس انت تو خلو مون د زید می ثابت نو په مقابله کې ستا تقلید نه کو مون په نظر کې تقلید مون نظر کې دا پیش کو تلی په تور باری پیش کو قسم دې په دې دلیل بغیر مقلی نو سرونه چورلو ولی دا وسی یو لس پیره خو مون تل په تور باری وا مست کاته به کاته به کاته به نه مخ دې پریشانی ته به مونږ کاته کله به بغاری اوس ما ته وای چی ډیر پس نو وګشو وای ښه تلا نو تا به کبنا بس وان تخرب سی دا دو حدیث ولدا ما ته په بخاری کې وخایا ما ته خرب کې بخاری نه راوځي بل کتاب کې حدیث کې ته به نه مانی ما ته جر کوله چې په تلواری په روایت باندې وک سه جواب درک جر نه شي کوله به وای چې مونږ کې حدیث بخاری نه لونه نه مانو بیا به وا بس چوب بشو بیا به وا بس کته وې کته بیا به واپس دې څنګه لاوت مونږ ترکو بل ویل ته ما ترې کوم ورته ورک ورته نبل و مونږ کته وکته پریدا بل ورته ویل دومره خولې به ویلې وې دی یو دلیل ورنه کړو یقین وکړه چې خولې ته به دې دغه تلواری د مناسب دلی کی مناسب د دین د تقلیدي شخصي بل غټ ثبوت ته څه وخایو هغه شتره دین بل غټ ثبوت راکه مناسب مال راکه سب 324 داری غلط راوڑی دی مناس دانا دے چل بل دے غراوڑا دا تا دویم جل راوڑا مناس پریم جل راوڑا ہر غیر ازریان دا پایتے ہی گورا خبر پوری شوی مناس وس ابن عباس کو دیو تدا ونے ویلی تاس تقلید شخصی کوئی دا شرک دی سی ورطا ونے ویلا یار تاس تقلید شخصی کوئی تقلید شخصی شرک دی دی ورطا ونے ویلا معلوم مشورہ دینا تغلی شخصی بالکل صحیح دے صحابہ کرام کو مخیل عرش مناسب دلیل نمبر ہم پتہ سفر سفر نمبر 47 ابن عباس رضی اللہ عنہ دین الان دیو گرد دلیل نمبر 2 روایت ہے ماس ابن جبل نے ماس ابن جبل نبی صلی اللہ علیہ وسلم یمن تلیو نبی فرمائل دا مناسب پتی ہو چل کے دریم جل کے دے سفر نمبر 750
فقالت الانصار دور تو دوری ویت پچھلے دے غری ویت نقل کے بیا وی فقالت الانصار اللہ عنہ تابعو کہ ابن عباس وانتا تو خالف زیدن بے مخی لکی لا نتابعو کہ اذا خالفتا زید ابن ثابت منگا ستا خبر نمانو کلجتا منگ ستا تبلیغ نکو کلجتا زید رضا مخالفت کے فتلواری نقل کے نبی علیہ السلام معذر جو من تلیگ ورطویل سرنگ بے پیسلہ کے کلج مسئلہ در تپیخشی قال اقزیب کتاب اللہ وید اللہ پا کتاب بے پیسلکم قال بعلم تجد في كتاب الله قد الله في كتاب كي بيان موزي قال في سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم بسنه قال فإلم تجد في سنه رسول الله سنه النبي صلى الله عليه وسلم كي بيان موزي ولا في كتاب الله نبا كتاب الله قال اجتهد برأي سب اجتهادكم بخبل رأي سرا قال اجتهد برأي سب بخبل رأي سرا اجتهادكم ولا آلو كتاهبنكم فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الحمد لله الذي وفق رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم لما يرضى به الله شكر ادا کو جما قاصد تیرا خبر توفیق ور کو جس باغی راضی شو ودا وجل 149 وګوره چې کله مسله په قران حدیث کې نه ود سوال سب کو اجتهدو اجتهدو نماز رضی اللہ تعالی تک اجتهاد کو او قوم منو دس شو دس شو وای کنه دس شو دیو گوئی یار زمان باس کو با تقلید کی روان دے با اجتحاد کی نا دے روان اجتحاد کو منگم ملو دورتا ہوا ہے یا معاذ رضی اللہ تنو دات اجتحاد تا چاہ دا پارا کھو یا من والو دا پارا چاہ دا پارا چاہ دا پارا اس یا من دا والا دا پارا کھو اوی منو اکو تاکہ تقلید شک اور تیز زمان چیلنج دے پر طول یمن کی یو غیر مقلد ہو خیلی جب آسے دے رائی چھ معاذا چھ کل تبق پلے رائی سر اجتحاد کینے منو درسر یا یو روایت کی دیسے ہوگا ہے اللہ پیغمبر ورطا ہوئی مہاسا تو علی اجتحاد کے اچھتا اجتحاد ہو کی اور بے اگوی منی خدا خوش شرک شو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ نوانا اوزب اللہ غیر مقلی اتا پتہ والے کی اللہ کے مخبر پوچھ ہوئی یارا اعتراض دے پلے ہوئی ویدار روایت زعیب تے ولی مہاس رضی اللہ تعالیٰ اصحاب چیری اگر مجھول دی پسند کی نماز رضوان میں نقل کون کی دغه اصحاب دی لفظ دا اصحاب رضی اوغه مجهول دی لحاظ روایت سوئی تے نو اول ورتو ہویا بے نماز رضوان شاگردان سوک دی اصحاب اصحاب معاص خو جمع دا کنے یو کس نلج تایی نیو جی کل جمع لگل تو قصود نورم قوی شو سنت سجو او دویم نمبر دا حدیث سی دری تعریفات تی دی غریبان لیو ورزی یو تعریف تدریب الراوی کئی یو تعریف التمون تدریب الراوی کے نخل اگا ولی دا وَسَّحِيُّ مَا تَلَقَّتُ الْأُمَّةُ بِالْقُبُولِ وَإِلْ لَمْ يَكُنْ لَوْ إِسْنَادٌ صحیح صحیح حدیث اگر چھو امت قبول کے اگر چھ رہے صحیح سند نبی ودا اصلور وڑا امامان اصلور و مذاہب و قبول کرے دیتا خود تلقی امت بالقبول شرف حاصل لگو دی کہ اعتراض خبر دریب نمبر تا سمخ کی راشی اعتراض جواب سبب 50 کی نمبر 3 ابن قیم رحم اللہ دی امام زرخانی اعتراضات نقل کری دا کی جوابات لکلی لکلی دی معاذ ابن جبل چکمہ صاحب دا حدیث نقل لے پاکی یو راوی مجروح یا کذاب نشترے حافظ ابن قیم دا خطیب بغدادی پوالی سر دی حدیث بل سند رکھل کرے دے عن عبادتا عن عبد الرحمن عن معاذ ابن جبل نگور دا معاذ ابن جبل شکر دے سوک شو عبد الرحمن سوک شو سوک شو لکا متعین دا شکر دو شو کنا تعین دا شکر دو شو حل تو مجھول و دلتجال ختم شو بدو انسانت خبر ختم شو او فرمائلی دی وحاز ایسناد المتصر و رجال و معروف و نبی سقتی اب یادام لیکی جدی حدیث تلقی امت بالقبول دو وجنا دا قابل استلال دی علام الموقین جل 175 او 76 حلق بدی کی پوش ہوئی مناسب دلائل نور ام زیاد دی خدا حدیث انہ دا دو پورے دی سی شو نور دا مخی خپل و گوری مخی راشی مجھے سب در تویم اغیت راشی سب نمبر 55 تراشی دیو لگ لگوائے پڑی رو لیو دیو خوش آلی کی ایم لگے جسکر را لیگلی زمون سب خود خراب کی دیو بروز کر دورہ کڑی دیو سکر بے پڑی رو پوئی گی برکت دو سبق دوبارہ نہیں رہا گلے تش برکت دو کسی گھر سے ہاں دیتا ہوں بڑیر خوش آلی
بیا به برکت ټول دې ځان لا خریب سره من ټول خطبه دې غسی بناسي بیا سب نمبر پچپن ترار سے دلیل نمبر دس کی روایت تیرہ عمر بن العاص رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم الحاکم فاجتہد کلچی یو مجتہد اجتہاد وکی اصحاب حق تو رسی فلو اجران دغر پر دو اجر دی و اذا حکم فاجتہد ثم اخطا کلچ دے اجتہاد وکی و خطا شی فلو اجر دغر پر یو اجر دی مسلم جل دو سفر نمبر چھہتر بخاری ترمذی کی مشتری گوری مجتہد چی اجتہاد وکی خطا شی یو اجر جہاں تو رسیگی ٹھیک سو امام علی فرحم اللہ امام شافی کی خطا شوئی نو داغا و داغر مخلدین دو پار یو اجر کہ حق تر سید اللہ ورلا دو اجر گناہ ور باندی ٹھیک سو کنا یار اعتراض کئی ہوئی چلو آگا تا خوبی یو اجر ملاو شکو تاسو مخلدین بسکا ہوئی ہوں منگ تم اجر ملاوی کی پس صورت دا اجتہاد خطا کی مخلدین و تم یو اجر وای کنه یو وجر زبیر ته مثال ویم نور لنوار ذکر کړی په واقعیه د بدر کې کوم فتنه چې هغه ستاسو شو د اجتهادي خطا وا سو قران راغی په دې دی هغه ستاسو شو وا سو په زوی پریوت کې نشه خو دې چې د پی دی واپس کړی رسول الله سم مشکوک هم نه استعمالو نو که په اجتهادي خطا باندې عمل کول جایز نه وي به پی دی ولې واپس کړی نه نورانوار مثال ذکر کړل معلوم شو چې څنګه صورت ته خطا کې مجتهد ته وجر ملاوي دغه سي مقلد ته وجر دل نمبر غیر مقلد ته موږ هم اجتهاد کوو حق ته ورسې دو اجر خطا شو او ته نه بابا ته طرف پر نه دی دیونه کېګو اجماع مسلمانانو د اجر مجتهد مبارک دی غیر مجتهد کولې کې د اجتهاد وکړو حق ته ورسې رو دی جهنمی دی بدی لا دی وګورې صفه نمبر 55 کې خیره کې جواب دا حدیث بارک امام نووی لکھی چھ مشہور شارح دے مسلم دے اجتہاد دا ہر کس کرنے دے قال العلماء علماء ویل اجمع المسلمون اجمع کرلو مسلمان علی انہا صلی اللہ چھ بشکر حدیث فی حاکم عالم فارد اگا حاکم عالم کرے اہل ان لے لوگ میں چھگا اہل بھی دے اجتہاد دے پارا بین اصحاب اگا حق طور سکتو لیو وجر خطا شو دو وجر قالو فا اما من لیسا بے اہلی اگر سوک چھ اہل اجتہاد نوی فلا یحل لہو لو اگر پر اجتہاد جائز نہ رہے فین حکم فلا اجر لہو کدی اجتہاد تو کردر پر حس نجات نشتر بلو آسیمون بلکی دے دا اجماع دا مسلمانانو دا چاہ دا نو غیر مقلد مولا پا اجماع دا مسلمانانو سر جہنمی دے ردین معلوم شو کنے منعی مناسے آج بہن مسلمون ایم نو ویرہ اوڑو گو دادا روڑی غیر مجتہد کے اجتہاد تو کو بلو آسیمون دا پا اجماع دا مسلمانانو سر گنانگار دے پا اجماع دا مسلمانانو سر دا سو کوئی امام نے وہ کہ من کوئی نہ ہوئی جو من تو ہے دلتی عمری سے وہ دا جیل نمبر 1 تے صفحہ نمبر 76 دا خان مکتبۃ الحسن دلتی عمری سے بولن جے اس راغلی ہو بیا دیو پکے پہ مسائل بیان نو بیا ما تے اور اصل تا کوئی مسلمانن نہ کرے ما تو لوار تل مفتی سے گڈ مفتی دے اور تے چھ من مرتب گمراہ ویلا تا سو ویلا تا سو سی تے کوئی اس تا اور سر وستر توڑ تے کافر ہوئے او موږ ډېر گزارې ولې تاسو د خلک کتلې نه دي بیا وای یار د دې مثال د څه واخلې یو ډاکټر سې بکنا اپریشن وکړي کله کله ورنه لګي کوتا یم غریب نه وشه ډاکټر نه انسان وي او ډاکټر په څو ټوپک مو پک نه راوړي نه پولیس پوسی ډاکټر تا نه ول دسخه تخلې چې دسخه توکا کسړې مړ جوړ زینې مې زبور وره اوس مولا سې وو ته مسلم مولا کې وو دلتی چاہتے ہوئے لیسے گورا ڈاکٹر لے پیسے ہو رکے زدن لے پیسے نہ لوں مفت پیسے بھی لا علاج دب تکو اب دلتی سڑی لے اپریشن موکو سڑے بڑھ شو پہ ایمانے ہوئے دب سو پری دے پولیس بریگ دی دے رشتہ دار مڑا داو بریگ دو کہ انجیکشن ہے چاہتا ہو کلتش انجیکشن ہو سڑے مڑ شو یہ لاز تک شو دب حکومت رہنی سی ولی رہنی سی یار تا چھے ڈاکٹر نوی ستا سکار اس تا انجیکشن کولا تا چھے ڈاکٹر نوی ستا کار سوچا پریشن دیکھو دغسی تا چھے مجتہد نوی ستا کار سوچتا اجتہاد کھا برا بکل شوئی کہ نا شوئی پہ یوں ہمانا سے مخت کرا سی اجماع دا امت امام شاہ ولی اللہ رحم اللہ فرمائی
ان الامه اجتماعت على ايا تمد ولا سلب في معرفه الشريعه اجماع کړی دا امت چې اعتماد بکول شي په سلب باندې معرفت د شریعت کې خپل قلبونه چلے خپل جیب په حکم لري ضرورت دوم ځای کې ولم من درست هر کله چې ختم شوی دي مذاهب حق الا هذه الاربع مگر سوار دي سلورونه کان اتباعها اتباع لسواد لازم نو اتباع دي سلور مذاهب د اتباع مسلمانانو د جماعت نه ول خروج وانا خروج ان سواد لازم ادینا خروج د مسلمانانو د جماعت نه خروج د صفحه نمبر 19 مقدمه ابن خلدون کې دغه لیکلي دي الاشباه والنظائر حجت الله البالغه دي ټول لیکلي حواله درک نمبر 3 حواله لیکلي دغه دریم ځای لیکلي ان الناس لم يزالوا من زمن الصحابه خلق د زمانه دي صحابونو تر وسه پورې اعلان زارت المذاهب لرو تر دې چې سلور مذاهب ظاهر شو يقلدون من اتبق من غير نكيرين اتو به تقلید کوو د هغه چا چې اتفاق به کوو بغیر د نکیر نه مې احدین دی وکست نه کیر نه چا انکار نه دی کړی داسې کس یو تبرو انکار وو چې دغه انکار له اعتبار وي د هر چا اعتبار نه هر شاخې تفیل له انکار له اعتبار نشته ولو کان ذلک باطلا نه کرو کدا باطل دی وو انکار کړی وي ګور صحابه ورت نه کوو هغه زمانه کې هر علاقه کې وو مجتهد دغه تقلید به کوو چا به چې اتفاق وو د وروسته مذاهب وجود کړه الله راوستله نو خلک په دې لاره جمع کړي مخکې لیکي وکانو وو د صحابه یقلدون فی کثیر من المسائل غیرهما په ډېرو مسایلو کې د ابوبکر عمر نه علاوه تر نورو تقلید کوو په دې کې دا ثابتول غواړي چې دا تقلید د ابوبکر عمر رضی الله عنه سره خاص نه و د هر یو مجتهد کولی شي دلیل ورباندې ذکر کړي وقال ولم ينكر على ذلك احد او انکار نه کړ په دې چې په کانو اجماع نه علاوه خو د اجماع شو بغاسې چې مونږ ویل ټول جین سبب پېت الله جیون نیکی ته یو تعلیم راغله او بیٹه ما راغله نو چې ډېر سوار شو نه کړل تخصص کې داخله ورک نو ما راوستو ما ته داسې کولا کوم ته ته دا وې د پنځ نمبر نو دې مولا جیون به مولا کوم ته ډېر سوچ وکړو دا وې چې مولا جیون نو ما ته داسې غلې شو نه هغه دې کار کړه ته غلې شو ما ته یې سره غریزه وخت کې لبس نه اللہ جیون رحم اللہ فرمائے وقد وقع الاجماع على ان الاتباع انما يجوز للرغبة اتباع تقلید جائز دیر دی سلور و کدا لا يجوز تغن اجماع دا پدی چه جائز نرے اتباع لمن حدث مجتهدا مخالفا لهم چه پیدا شی و مجتهد مخالف دی سلور تفسیرات احمدیہ صفحہ نمبر 34 سلام ابن قیم فرمائے من خالف الائمة الاربع سوچ مخالفت کے امر هو مخالف للاجماع دا مخالف دی اجماع دے الاشباہ والنظائر صفحہ 13 قاضی سنہ اللہ پانی پتیم فرمائے فإن اہل سنت قد افترق بعد القرن الثلاثة او الاربعة ده پس سلور مذاهبو کی تقسیم شوی دی قدیم قد الاجماع المرکب اجماع مرکب مناقض شوی دی علی بطلان قول من يخالف كلهم په بطلان د قول له هغه چا چې مخالفت کړی ټول وقت قال الله تبارک وتعالی او مشافی رسول الاخری مزاری جلدو صفحه نمبر 64 سورۃ آل عمران امام نووی رحمہ اللہ فرمائے اما الاجتہاد المطلق فقالوا ختم بالائمة الاربعة حتى اوجبوا تقلید واحد من هؤلاء اجتہاد مطلق دا ختم شو رہے پائمہ اربعو تر دیش واجب دے تقلید دے دیو کس تے دے تولونا فالشاور اللہ رحمہ اللہ لکی فالمذہب للمجتہدین سرا دا یو سر دے راز دے دے مجتہدین مذہب الہم اللہ العلماء اللہ الہام کردے علماء تو وجمعہم علی او دا علماء جمع کړي دي په دې مذاهب سره ارباو باندې من هر څه شروع نه ولاسو کدي ته پته وي کني شوري تور کې غیر څه ورغور را جمع کړي دي په دې باندې دا مونږ سره د اجماع علومه تروالي شو په دې باندې زه خلاص شو ان شاء الله پوه شوې راځو دې بل طرف ته دې کې مناسب غیر مقلل نو دا وسره تفصیل سره اول نمبر مناسب تاسو ګورئ بغیر مقدم پر باب کی گڑوں کتابوں نے لکھی ہر کتاب کی تقلید تشیر کفر حرام بدعت ویل ہے منظر کی بے دوزان خلاص ہے بے دا کفر شرک حرام نہ لکھی میں بتاتا بھائی بس بدعت ہے شتے دیر مجبوری کی کیا بدعت ہے اول کو بتا لگی مانا بس تقلید ثبوت نشتا ہے تقلید واجب نہ دے بتوے بدی شروع نہ پری دی اور تو حکم شرعی ہو لگا پرون تفسیر کړه اصول کې ده دا هم ویلی و چې په کوم حکم ضروری دی په دا حکم ویلی و حکم پر باس کوم باس مستقل کړه و د نور د مدې تعریفات کې ویلی یاد دي کړه
حکم شرعی ضروری دے مولانا صاحب گپ نہ لگی دور میں مرتبہ دار حصہ رکھے چھتے ہوئی تقلید بدعات پہ اور تیرے دے مطلب دارے جی شرک نہ دے بس وہ ماتا دو ٹوکل پازو کی وہی تقلید شرک دے کا نہ دے کہ شرک بھی ولی کا کہ شرک نہ ولی کہ شرک نہ دے کا بس بدعات پہ شرک نہ خلق مخی طور پہ گور پہ ممبر میں چگے والی تقلید شرک دے وہ زمان مخی طور شرک نہ دے لیکن وہ نہیں سمجھ پہ گیا دے بے چکل دے ولی کی تاتا بولی کی تقلید واجب نہ دے واجب نہیں کرو اس شرک دے وجود پہ مقابل کی وہ حکم مولی کی حکم شرعی دیم نمبر دا دے دے مناسب مدعا علیہی کسی کل اگر زیتا تداو ورکڑی دا جب مسائل اجتیادی ہو کہ غیر مجتہد پار دا مجتہد تقلید واجب دا اور تو ہے مالک علی دی جب مسائل اجتیادی ہو کہ تج کم حکم لگے دا مسائل اجتیادی ہو کہ غیر اجتیادی ہو کہ کہ وہ غیر اجتیادی کیوں ہے کہ ممی اخائی کہ وہ اجتیادی ہو کہ وہ لکھ نمبر دو مونگ نکلی دا غیر مجتہد دا پارا اتر اچارا پارا تقلید خبر کیا گا وہ لکھا مجتہد دا پارا کیا غیر مجتہد درین نمبر مونگ نکلی دا مجتہد تقلید اتر مالکہ جدا مجتہد تقلید مشرک کافر نا سلورم نمبر تا مونگ نا ترقی کا والا چی تقلید شخصی ہوا لکھا اس پاکی تم مالکہ تقلید شخصی تو مطلق تقلید تسوے تقلید شخصی تسوے مجتہ رہی سار کے یا رستا مشرانہ کو شرک لکھلے کفر لکھلے تا تبوئی تا تقلید اقسام دی دا ہر یو قسم حکم جدا جدا دے از مو مشرانو جو حکم لگو لے اگر دا ہر یو قسم دے پر ورطو اے بیتا غصب ہو گئے تو خبر خرد گرانا کر ذات دے ہر یو قسم دے تقلید ذکر کا او تج کمیو تا جائز ہوئے کمیو تا ناجائز ہوئے پاگی کی درجہ بھی آور کا غولی کا بے او پاہر یو دلیل راو لیو قسم نور گرانا کر ذات دے پی یہ کرا چو اقسام دی دا غیزان نزال حکم دے ورطو اے بری کار یو قسم ہر یو قسم وہ لکھا دا غیر حکم وہ لگا ہوا بے براغی مطابق دلیل رہا ہوئی کہ نو پوئی گئے پدے پوئی گئے دلتی من لس ترقیات کی مستقل خواہ دلتی نو آئی خبر بیڈی رہا تفصیلی کی ندیو دے دا غطر عزیز مانا سے ہوئے زور رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم حضر عزیز کی دادا ہاں بڑی رکھ رہا نشد دو مائی کے بیرہ اور رٹھو خزر نشد مائی بزور ہوا ہے مسئلہ تقلید میں دوسرا جہد یعنی فریق غیر مقلدین کا غیر مقلدین کا قادہ ہوا غیر مقلدین میں بعض کہتے ہیں غیر مقلدین کی بعض ہوئے جی مجتہد و تقلید دا عامی دا پاردہ شرک دے و بعض ہوئے جی کپر دے و بعض ہوئے جی یہود و نصارہ و صفت دے و بعض ہوئے جی دا بیدت دے رنبانے حوالہ تحقیق السرید صفحہ 69 شیخ امین اللہ دا شرک دا پارا شرک ورطویل ہے حقیقت دیا دیکھت 277 دا دی یہود آدیوت دی یہود نصارہ و صفت ویلے تقلید دی شرک یو شاخ دی پتاوی سنائی جلی ایک سبت 360 کہلانے والا مقلد کہلانے والا اسلام سے خارج ہے استبداد و تقلید سے وہ پین دیسنے میں خونے رہا گئے اوئی مقلد ایمان سے خالی ہوتا ہے نمبر پانچ تقلید شخص عین ضلالت حکمرانی ہے جوناگڑی حیات و خدمت 34 نمبر چھ تقلید شرک دے امام صحیح العقیدہ ہونا چاہیے 8 نوٹ یہ بات بس مخیر از پورے خلاصے دنیو دعوت سے تقلید شرک دے یا کفر دے یا حرام دے یا بدعت دے وہ مناظر کی بدعت نمبر لفظ بینلی کی مناسب مونږ چې څومره کتلې دي مناظرو کې د پتاق مناظره کې د بدعت نبره لفظ نه لیکي ادیر پر مناظر طریقه کار تاسو ته ښیم قران مجید کې اتباع والا چې څومره آیتونه دي واته آیتونه دا ټول برا جمع کی اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم اتباع کوي دا سچ نازل شوی تاسو سره تر بدر استاد نو ولا تتبعوا من دون یولیا او اتباع کوي دا ما سی والله و امام و انی پک ماسی واللہ کی داخل دے گا تو مرتے بلکل قرآن ہوئی چھے میں کوئی تقلید اتبعو ما انزل علیکو و اذا قیر رمو اتبعو ما انزل اللہ قالو بلن اتبعو ما الفین علی آبانا بھوم دپلار نیکا تقلید کو بس دغسی ہوا اتا ہے تو رد قرآن مجید در طول پیو زیرہ جمع کی جواب کا طریقہ کار دے جواب تک ہو رہی نمبر ایک کا تاسو اٹھا ہوا ہے و یہاں تاسو خوئے لہا چې تقلید او اتباع کې فرق دی نو اوس د تقلید پرت کې اتباع والا ایتونه ولې پیش کوي مناسب
بولی پیش کرو. نمبر دو. دوم نمبر ورتہ ہوا ہے پری آیتوں کی بعضی زبانوں کی اجمال لے بعضی زبانوں کی تفصیل لے. تفصیل والا آیتوں نے دادی پتی آیتوں کی تقلیدی مضمون مراد تقلیدی محمود نہ دے پتی کی دے اتباعی مضمون رد دے دے اتباعی محمود رد وائی کنا نشتے کما مضمون آیت خپل وضاحت کر دے دیو پر چاہ اتباع کولا ولو کانا آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون دیو جی چاہ پسی روانو نہ خو یعقل لرو نہ پہ ہدایت و مشرکا لرو مدغ یقینا مضمون دی دغ یقینا سدی مضمون دی تدغ نبی دو قرآن پیتونی کی بٹک راو راشی ذکر دلتے ہوئے وَلَا تَتَّبُوا مِن دُونِ اَوْلِيَا اَمَا سِوَ اللَّهَ تَقْلِيدَو مَكَوَئِ اول تَسَوَئِ وَتَّبِي سَبِيلَ مَنَا نَا وَيْلِيَتَ مُنِيبِينِ اِلَى اللَّهَ تَقْلِيدَ كَوَئِ مُنِيبِينِ اِلَى اللَّهَ فَمَا سِوَ اللَّهَ كِي دَخِلْ دِي كَلَتِ اول تَوَئِ كَوَئِ دلتے ہوئے مَكَوَئِ معلوم شوا حل تر تقلید محمود وجوب بیانی او دل تر تقلید مضمون نا منع کئی کنو بلی گئی درم نمبر مناسب توجہ کوئی بات درم نمبر مو کو مسائل اجتیا دیو کی تقلید کو دا دیو چ بس کی تقلید کو اے دا مسائل اجتیا دیو یقینا نو سلورم نمبر مون چ رچا تقلید کو مجتہدین دی اے دا دیو چ رچا تقلید کو مجتہدین ہو نا قران میں ولو کان ابا ام لا یخرنا شورت سلورم نمبر مون چ رچا تقلید کو اوی تہ صورت تہ خطا کی یہ وجر ملاوی دو اے دا مشرکین و مشران چ چپ سیدی روانو اوی تہ صورت تہ خطا کی اجر ملاوی دو بل اصل خبر ادا تھا کہ دیو دچا تقلید کا وہ اگے پا قائد ہو کی کہ وہ بودیاری قائد ہو کی شاگا اللہ وحدانیت قیامت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسالت اب ادھا کا نمان الور سارا ادھا ہی نے انکار کو مشرانو پسی روان قرآن دا غیرت کی ورنہ پلار نے کچھ کلپ ہدایت باندی ہوئی بیداوی اتباع چیتا دا عین شریعت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سو خجل کی خپل مال غوت وتبات ملت ابا ابراہیم و اسحاق ما د خپل پلار نکدا ملت اتباع کړي تقلید نکړه خبر پوه شو ولې هاذا دایته نه تاسو به زیوا ای بریګ تاسو د مسالې او بل غټ خبره ده مناظر کې ورته تاسو به بدعت لیکل دي کړي ایتون کې واقعي د تقلید محمود رد شي مې خبر دې معلومه چې کفر دی بدعت ورته تاسو لیکل دي الکه په هیڅ په دې دیم نمبر قسم آیتوں نے پیش کی مثلا قرآن کی راضی اتخذوا احبارهم و رهبانهم نیولی دیو احبار او رهبان پل پیران و مشایخ ارباب من دون اللہ سوا خدایان سوا دلانا وی عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی را گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اخر اگوین خدایان نو جور کرد نبی علیہ السلام مرتبہ لو الہ دی دستاس و مشرانو جب تاس دوبارہ سا حلال اللہ حلال با مگر لو الہ حرام بکر اللہ حرام مگر اہو دقه شو چې ارباب مې دوه لاب جوړ کړی او استاد مجتهدین چې تاسو لپاره سه حلال کې حلال یې کړی سه حرام کې غلط نو دقه شو کړ ارباب مې دوه لاب یار الله جواب ورته ورکا اگر نور جواب بدل ته پټ کچ کوم مخ کې وکړه نو مناس نور جواب بدل ته پټ کړ ورته وایي مناس مې دې مجتهدین او د ځان نه سه حلال او حرام او کړه الله حلال کړه حرام کړه موږ ترا خدا کچرته رزان نہ سزز حلال او حرام او نو کذب کافر کی جو خوبه زمون نہ مخ کی کافران مشرکان دی او ته ویلا شی مو مولی بشبی مال کی احمد رحم الله مو کافران نو زبل ویلا شی ماشاءالله اچھا وی ته شی ول به مو تاسو مو کوم مشرکان او زمون اول غو مشرکان کی نو زبل یقینی خبر ادا نه چوی د زار نہ سزز نه حلال کړه حرام کړه او د الله حلال کړه حرام کړه مون تر خولی اگر مون شارحین گنو پا حاصر شارحین نکو دیم نمبر تاس ورطا بیدت وائی مکردین یقینن دغا تقلید مراد شی کہ یقینن دغا تقلید ورن مراد شی نو بیا خدا شیر کل برشو کنو بیدت کنو شو دریم نمبر تاس ورطا تقلید شخصی رد کوئی و دلتی سی غیر جمعی رغلی تغلو احبار هم و رغبان تا پر شخصی رد اٹول جوابات تلتی پیٹ کی کم جو مخیات کی اکلا ٹک شو مخیات شی مراد یا دغسی بل وی و ما تاکم الرسول فخذو او چه درکی تاوست رسول فخذو پاگی عملو که و ما ناکم نسل چپنکیانو فد تاو راگی نمانش و
تاسو مقلدینو امام راغستل خدای رسول پریخی دی ورته وایا پدې آیات زمونږ عمل لري پدې آیاتو زمونږ عمل لري تاسو نشته ګوري پیش عمده مسائلو کې الله سو کم کو تاسو مجتهد تر اجتهاد او غیر مجتهد تر مجتهد دا تقلید دغه سره رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث تیر شو او غیر مقلد څه کوي او چې راته بازي منم بازي ته الله ته رسول هم منم بوله مې من کوم نه منم دا قران نه منکار دا حدیث نه منکار ما دې ولې چیلنج ور کړا دا ډېر مخکې مور ته تاسو په خوږه مون پوره مون مناظرې در سره وکړي راځي زمو په خوږه مون سره یو مناظره وکړي دی ویل څه ما ورته ویل تاسو دا ودارې چې مون قران حدیث مون زمو دا ودارې چې تاسو نه قران مون نه حدیث مون خپل خواهش مون خواهشات به سره وایي ځکه قران په پیشنده مسایلو کې مجتهد تر اجتهاد حکم کوي تاسو مون کې لري غیر مجتهد ته بے شک نمہ سائلو کر مجتہد تے تقلید ہو کم کہ تاسوی نمہ نہیں دغسی حدیث ہو کی اجماع حجت تے تاسوی نمہ نہیں کہ شرع حجت تے تاسوی نمہ نہیں مون بار تو مسائلو دیس قرآن ہو کم کہ حدیث ہو کم کہ تاسو دغی نمہ منکرین گی و تروسی زمون دغا چلی ندے قبول کرو دے قبول بولی شید شاہ نو ملا سے پتغا قیتونو باندیم زمون مخ کی راشی 63 سپا باندی پنزم و اسوسا وی ائمہ کرامو دخپل تقلید نمہ نہ کرید دا دا قسم اقوال چی نقل کئی کنو وی ائمه کرام منع کړی دی د خپل تقلید دا دی ما خاص سره د امام ابن تیمیه کتاب د حافظ ابن قیم کتاب قاضی شوکانی کتاب دا دی نه خوبه نشته دی ورته ویل دی سند وخایا یا د فقه حنفی کتابونو کې وخایا یا د امام شافعی مالک احمد رحمه الله د هغوی کتابونو کې وخایا هیڅ دلیل نشته دی بے سند اقوال پیش کوي یو دویم نمبر یو غیر مقلد ما ته وویل ټلیفون یې وکړ ډېر مخکې ما ته وي زه به درته ښیم چې امام صاحب د خپل تقلید نه منه کړي ته وکړې چې حکم یې کړ ما ورته وویل امام ولې بتا وته بے وقوبه نه اوسه بے وقوبتوب خبرې کړي ما ته خوړل بے وقوبتوب خو غوسه شو سره ما ورته وویل که ما ته وي څنګه دره بے وقوبتوب خوړه ما ورته ګوره مولي صاحب یو ډاکټر دی هغه موږ ته ډاکټرانو پروفیسرانو بینچ تیار کړو مختلفې نسخې بیماریانو دپاره تیارې کړې مارکیټ ته راوویستلې او دا ډاکټر اوس دا کولی شي چې دا وایي د زما نسخې مه استعمالوي دا چې دا وایي چې دا مه استعمالوي دوی تیارولی سره پاره مارکیټ ته سره راویستې امام منیفر مال دا فکر سره پاره جوړ کړي امام شافعي سره پاره جوړ کړي مالک احمد سره پاره جوړ کړي دې پاره جوړ کړي چې خلک پرې عمل وکړي کنه که هغوی د ذات عمل وو ذات پورې خبر او بې تدوین نظر پاره کوو ټول عمر او ژوند او زندگی پکې تېر کړه اخره کوي په دې عمل وکړي درته خبره شو دا رپی خان په 12,70,000 یا 90,000 مسائل دا هر یو په دې دلیل لري چې د خلکو منی عمل په وکی او د خلکو دا منل عمل کول دراوی تقلید دی کنه شوي په بقید منه کول له خپل تقلید نه د مجتهدین منه کړی دی ابن تیمیه سم یو غوړه جواب امام ابن تیمیه فرمای دا امام منه کول له خپل تقلید نه راخل کول پاره دي چې خپل مجتهد وي من الائمه تل تقلید انما هو فی حق القاضی لا اخذ الاحکام الادله فتاوی ابن تیمیه جلد 203 اگر میں حجت اللہ البلیغ جلے کے سبق 155 نو پقدی میں چاپ کی سبق 444 جلے کا بل اس وسط پر عشقی و یارا اے مولا سے امام سے خپلے ہوئی دی ازا صحر علی سو گو مزہ بھی سیئی علیس طرح اسے امام مذہب دے امام مذہب چی سیئی علیس نخلاف ہے پدی والے ہوئی والا مفتے دا خوئی اور تو اللہ خود ایک قول سند ماتا ہو خیدہ کم زکی دے دیم نمبر دار تا امام منیفت مخبر مذہب ناز دے ہوئی کنا الحمدللہ امام مذہب دے قرآن حدیث نخلاف نہ دے دریم نمبر دا تا ته نه دی دا خطاب وو دا خطاب مجتهد ترې ګوره ډاکټر ته لاړې تا ته وایي که زما دې نسخې ته چا غلط وویل لاسه به مخیې راته راووله ته ورړې به مخ دې ور وویشته اوله نسخه تا ته وایي یاره ته ولې وایي زموږ کلي کې عمري صاحب دغه وویل دا نسخې درته غلطه لیکوم تا دماغ خراب دی زما نسخه چیک کوي زما نو بغټ ډاکټر یو ګره تا وړې به ملای چیک کوي ملا زما نسخې سره څه کوي چیک کوي د امام ولی پس اختلاف امام شافعی کولی شي مالک کولی شي احمد کولی شي رحمه الله ځکه مجتهدین دي نن زمانی مولا ورسره نشي کولی دې سپه نمبر 65 باندې تاسو وګورئ د اجتهاد شرایط مو ذکر کړي با حواله نو به ځان وګورئ توجه وکړئ ماته ویاره اجتهاد شرایط ته څه ضرورت ده شغل الله کتاب لیکلی دی ایک دلجیر په احکام الاجتهاد او تقلید شاہ صاحب شرائط ذکر کرے پر دو سب آتے کی بے ہوئی بے بچا کے چھتا شرائط نوی دا غر پارا تقلید دا مجتہد واجب دے
بے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ خپل کتاب کے اتقسم کسان و ذکر کے وہ قسم بے پخیر کی وہ ذکر کے چو سڑے مجتہد ہوئی دے دبل چا تقلید کولش کنو او کولش جائز دی اور کدی مجتہد تھا دا چاچی تقلید کئی دا غیو مسئلہ رالا یو حدیث ورد صحیح راوے چیدر دین خلاف تھا پتہ دورت دا منسوخ ہم نہ دے دا ضعیف ہم نہ دے پٹھول شرائط پورے دے دلب یا پکار دی چید امام قول پریگ دے پا حدیث عملو کی پا دے وقیم دے قول دے امام نہ پریگ دی پا دا آیتوں میں بے پتہ پٹ کی گی تخدو حبار و مرحوان و مغیر و مغیر مقلد اگر مجتہد والا روالی اگر مقلد چسپار کی حالا کتاب میں پورے دو ظلم مطالعہ کرے تاسو کہ وہ گوری تفصیل پر تخبل پتہ ہو لگی چھے بل دنیو غٹے تراز دادی وی تاسو پا قائدو کر امام منفر امام اللہ تقلید نہ کوئی پا مسائلو کی کوئی پا قائدو کر امام منصور ماتوردی تقلید کوئی پا قائدو کر امام منفر تقلید ہوئی نہ کوئی اے امام منفر امام اللہ قائد غلط ہو کوئی گئی پا مسائلو کر امام منفر تقلید کوئی پا قائدو کر امام منصور ماتوردی کوئی دا ولی اے امام منفر قائد تک نو الزامی جواب ورتور کئی ہو ورتوی تاسو پا احادیث کر امام بخاری تقلید کوئی پقیرت دا قرآن کی دا قاری اسم کو بھی تقلید کوئی پقیرت دا قرآن کر امام بخاری تقلید ولی نہ کوئی اے امام بخاری دا قرآن نہ ورد لو ما ہوئے جواب کم پا ہوا جواب دویم جواب دا دے اور تے پا قائدوں کی تقلید نہ کی تقلید پہ اجتیادی مسائل کی تقلید پہ چاہ کی وہ اچھا کی اجتہادی مسائل زونیات چرتا جی تقلید لو اجتہاد لرا دخل رہا کہ دا زونیات چو او قائدو کی زون لرا دخل نشتہ دے سر خانو بیاولی وائی چمون امام منصور ماتوردی پہ مذہب لو بابا کا نسبت تے تقلید نہ دے اچھا دے تنسو گو رہے مو قرآن دچا پقیرت لولو قاری اسیب کو بھی دچا وائی وکنا چھاڑا گیا نہیں چاہیے ہم نے اس کرتا قاری اسیب کو بھی مذہب اگر پقیرت یہ لکھا قاری اسیم کوفی دا تقلید شو کا نسبت شو اگر اجتحاد لر بگی دخل نشتر اور تقلید دکم تر بسوال پکر دا نسبت تے اس کے طور تے تقلید وے لفظا اسے اور تے استعمال کم اور اسا کو تقلید چکم اصطلاحی تقلید دے اگر تنے وے لکی گی نسبت کوئی امام مسلمت جی ہاں نسبت کا دا نسبت امام مریبت ہوئی نہ کوئی دا امام منصور ماتوردی تو ولی کوئی زکے کو ہر چان اللہ خپل خپل خدمت آغستے دے امام منیفہ پا زمانے کی دے پتنو سر نو را پورتا کرے در امام الحسن شری او امام منصور ماتوردی دیو پا زمانوں کی سرون را اوچت للا شید پل سپی او دا قلب بنیا دے خلق گمراہ کول دے امامانو سلپو نا جکم قائل پا تواتر سر نقلو صحابو نا دے امام ابو انیفہ نا تابعینو نا اگر رجم اکلا اقلی نقلی تلائیل اور سر جگر لوی توڑے پیشکو امو نسبت سکر دیو تکا ورنہ دیو مقا قائد را جب اکلی کم چلی امام ونی پھو کم چلی صحابہ اکرام ورنہ تب ہوئے چلی قاری اسیم کو بھی پا قرآن بان قرآن لے دیو نباس رضی اللہ پا قرآن تیوری لے اما بابا قاری اسیم کو بھی چکم پشکرہ تک قریب نباس رضی اللہ تلوم آو اما منصور ماتوری دی امام منیفہ مقلدو امام علیسان شاہ دی امام شابی مقلدو اگوی اقا قائد را جب اکلی کم چلی دا غورا نقل بدی پہوشوئے مولا وکڑوی سے پریمالا فرمائی ویو بڑا رہا ہے سلور وڑا مزاہی بخت امام سے بلکل سلور وڑا حق دی اور ما تاسو بے خور نمر عمل پا یو کوئی اور دری سی دن در نپات شو حق سلور وڑا دی عمل پا یو کے دری سی دن در نپات شو امام عرضی بابا قیراتنا وہ وڑا حق دی بلکل اور امام عرضی جو ٹول وڑا قاری سن کوئی پا قیرات بانی قرآن والی وہی سید قرآن در نقش پاکی سی پاتی شو رغین محروم ایسی بابا ما ته چې نو دا وقته راتونه کو قرآن مستی وتر وتر غیری چې په کومه طریقه قرآن ولوري د ټول قرآن جرته ملاوي او مارته د سلور مزایب په اجتهادي مسایل کې په شریعت باندې د عمل کول سلور طریقې دي په کم یو چې عمل وکړو په ټول شریعت درته عمل ملاو شو وای بابا ته بیا وي چې ما په سوګو دیو کې د حلال او حرام اختلاف ته تاسو یې حق دی حق دی او حلال او حرام اختلاف پکې ونه امرت بابا هم بیا کې ټول حق دی ټول حق دی امرت هغه کوم د حلال او حرام اختلاف ته ما ته چې خدای سلور وړ حق ما ته چې تر حرام او حلال اختلاف دی او الته خدا ناسخ منسوخ پرخ دی او ما ته دل تم دراجي مرزوخ پرخ شته دی او ما ته چې تر زماني جدا وي ما ته تل اخي جدا جدا دی ما ته بیا وي ها سلور وړ حق دی او حق دی سلور وړ حق من الحمدلله خو سلور وړ حق منی نو یو سلور وړ عمل مو کړه ما ته چې بابا الله کل درکړې ټول شریعتونه حق منی کړه او منه
بیا ملم کو پټولو کنه دا مانو مطلب کدی چمل لوم پکې خدای آدم علی السلام شریعت کې خور سره نکاح جایز چلو وکړ یوسف علیہ السلام شریعت کې غیر الله ته جایز وکړ چې په طریقو لږ اجتهاد غني دا حق مانو د پروز د فرد دار چې قبل وکړي نو مانو سلور والا حق عمل دی مو په بزرګ باندې کوم ورسې دوم سه دا سرسری درته ما ویل کړ چې ځین کې څه ښکاری کول شي مناسب امولا سب دے مسئلے دے پارا یو کتابو گو رہی الکلام المفید فی اثبات التقلید دے امام آل سنہ شیخ سرباز خان صدر صبر امولا شپار از بابو کی کتاب دے زبردست الکلام المفید فی اثبات التقلید شیخ سرباز خان صدر سے پور کتاب رزان والی ضروری تھی درے درے زل ہر کتاب مطالق دویم پدی کی رشیخ الاسلام درے پدی باندی مولانا محمد امین صاحب درو کاڑ ویرے مولا پتہ جلیا تو کسی بزے بات سن دیا ضرور ہو رہی ادینہ بغیر وہ مسئلہ پوئے نش اور زموں سے پل مناظر کی بے منگ تفصیلی بحث کرا دے